Amma ba'du fa'udhu billahi minash shaitanir racim. Bismillahirrahmanirrahim. Kul huvallahu ahad. Allahu samad. Lam yalid ve lam yulad ve lam yekun lehu kufuven ahad. Muhtaram مسلمانانو حاضرینو د مجلس تاسو معلومه را چې دای کې زنګ یو ملګری ستاسو ورور زنګ یو بچی د ډیر وخت نه د الله د کتاب خدمت شروع کړی دی ادا غالبا دریم ختم دی دریم ده که دویم دی څلورم ختم دی خدای پاک په خپلو کارونو پوهیږي پزاری نظر چې سړی ګوري انسان نه پیږي یقینا ځکه خدای ته هر سړی معلومی موږ سا ډېر عجیبه عجیبه تکړه تکړه خلک راغله داسې تکړه خلک و چې زما د خولې به خبره ورته هغه به هغه ټیپ کوله لیکن الله زموږ د هغې نه ډېرې تمې وې هغه یې کار ونه کړی شو داسې هلکان موږ سره هم راغلي وو چې هغه یې نہ زمن بالکل تمہ نوا لیکن اللہ تا معلومی اللہ دا ہر کار دا فارا جدا جدا خلق پیدا کری اللہ پا خپلو کارنو بائن پیگی سوک دا سا اہل بی سوک دا سا اہل بی سوک لول انجینئران شی او سوک ڈاکٹران شی او سوک چکم دے نور و کپنو کے پدا کے منیجران او لول افسران شی او بعد الله یو ډیر اوچته مرتبه ایخي چې هغه د پیغمبرانو نیابت دی د پیغمبرانو نایبي ده او دا په ټولو کې اوچته درجه ده ډاکتران دارنګې انجینران دا د دنیا عودې دي که وشوې ښې دي که ونه شوې ورپسې مړېدل نه دي په کار مال دولت د دې تعلق د دنیا سره دی که راغې ډېره ښه ده کرانغه لا خدا الله په خپل کارونو پیږي څوک چې د کم کار اهلی کله کله او سړلې ډیر مال ورکړې وي الله ته پته یې کده لګ مال ورکم دی خرابېږي کله کله داسې وي یو سړلې ډیر ښه سړی ډیر مال نه ورکوي الله ته پته یې کده ډیر مال ورکوم دی خرابېږي بچي خرابېږي الله په خپل تقسیم باندې پوه دی موږ نه پیږو زموږ هغه توقعات جدا وي زمنګ خیالات جدا وی او خدای پاک مخک نه فیصله کړی دی زلانو پیدا دنیا نو پیدا زما فیصله په خوا په تقدیر کې شوی دا اول اول کې زمنګ فیصله شوی دی چې دې بدای الله ته زما پورا پورا معلومات دې څنګه سړی دی کم سړی چې کم کار اهلو اغلا غ ډیوټي مخک نه مقرر شو نو عبد الله مولوی صاحب یان تاسو یقینو کې زما توقع نه وا خو خدای پاک ته معلومو دک خوبای وی الله ته معلوم وی کیندې چې براغه اکثر نو د مداسې قتل ما بتا ما بتا خان دل ما بتا لکه دا نوم په ما بل شانی خو فو چې زاد ما د شاګردان نازي شاګردان خپکی بیا تو شي یو ځل ته چاوي د یو شاګرد پولیس کې ماته چاوي وبال راغه ناګه کاکد مړای نه ودی ما ولې ودی ما استاد ودا شنو از ما غیر ده خدا ما ته ته مو اله کدا خدا ته هم ما خو بچې دی او قسمه مون خو مين نه وو کنه لیکن دا چا ته پته نه جن ودا شه جوړی کی دا سلورم ختم دی الحمدلله الله په خپل کارونه باندې پیږي تقسیم الله مخ کنه کړ دی خو د دین او چت کار او دین او چت درجه نشته ولی دا د پیغمبرانو نیابت ته د پیغمبرانو نایبی ده نو دل الله هر سړی نه چوڑکی زما به ډیر زیات تمې دا لکان نه داسې لکان براله چې ډیر زیات تکړه لکان به اما به دې به کار وکړي هغې به لاړه او داسې لکان به زما به د سره تمه نه وه یو هلکو عجز غونو کې هلکو ناست به وه چې ما به ولاړ توجه نه ورکوله ما ته څه موده بعد یې وی وی زما ختم دی ما کوم زده وی په دغه کې دا کچ دا سری کچ راوته دا زړی دکه دا کورو وی هغه کې جمعات کې
ما تا کر شو ما تا تر ودای شروع کړو مالک مون ته ته ما په دغه کې راوته په یورو کې لال وی پته نه لګی دا نو پته نه لګی اکثر ډیر تیز تیز لکان وو غیبا فیل شو غی کارونه کړی شو او دا څنګه زنانه جنکای چې مون ته معلومه ډیر تکړه وی لیکن الله ته معلومه غی دې کار د فار اهل نوی الله په خپل کارونه پیږي او الله هر یو کار لا خسړی پیدا کړی دی خوراک له جدا پیدا کړی دی جهاد له جدا پیدا کړی دی دار چا خپل کار خپل ډیوټی دا نو دی دا لو مودی سیوا اختتام له دا سلورم ختم جمنګه کو زی ولکم اردنی دو خدای دی کتاب دین او چته درجه بل نشته دا پیغمبرانو نیابت ته نایبی دا پوښه نکه نبی علیہ الصلوۃ والسلام وای رسول الله صلی الله علیه فرمای چې چا باندې الله د خیر اراده وکي نو فقهه فی الدین د خپل دین سمج بوج وتا عطا کی د خپل دین باندې پوی کی او چا باندې اراده وکي دا اراده په الله سے نه کوي په توک باندې الله ته مخک نه معلومی دا تقدیر مخک نه لیکل شوی دی د دنیا د پیدایش نه مخک دار چا تقدیر لیکل شوی دی او الله ته ار یو معلوم دی چې دی بدا کوي دی بدا کوي نو الله دا اراده هغه باندې کئی داغه داغه مخک هغه ته الله ته معلومی چې دی دی لایق دی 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 لایق نه دی الحمدلله مولانا عبدالله صاحب دا ثابت کړه چې دا واقعی د خدای کار دی دا د انسان کار نه خدای پاک چنه اوس په دې لکانو کې د مولانا عبدالله صاحب پر ماشومان او لکانو کې ماته سه ولکو وی د دې اوس میا شو شر روان شو د در شروع کړه ما بس دا الله ته معلوم دی خدای دې کلک کې مخ ته د څه کار دی هغه الله ته معلوم دی دی دا کې دا سالورم ختم دی چې د شروع د مولوی صاحب او مونږ په کراغواړي تاسو مراغوختې دی دنیا ته سور پیغمبران چې راغلی دي سور چې راغلی د ټولو مدکه یو خبره وه د توحید او سره به د دنیا د فار خپل سنت او تخیل توحید خدا الله یووالو چې خلق الله په خپل صفاتو کې یو منی اصل شی هم دغه بنیادی شی دی الله خو عظیم هندوانو وای الله یو دی اوپر والے کې انگریزان وای گاډ از ون دارنگی ارسو کی خدای یو دے خود خدای دا یو پی جنگل دا گران کار دے دا بغیر دا اللہ دا کتاب نا دا طول اسمانی کتابونو نا چوڑا خلاصم دک یو خبر چا اللہ یو دے نو دا پزار آسان خبر لگی چا اللہ یو دے خو پدی که دن نا دا دیر لوی خبره دا آغا خبره نا چی اسمانو نا طول پدی بانی اولار دی زمکی طول پدی اولار دی که دنیا دا کلمه ختم شي چې الله یو دی په هغه تاسو به دنیا ختم شوي خو صرف الله یو دی دا معنا دا خبره ټیک ده خو دا خبره به کامله نه ده دا خبره بالکل خبره هم دک کړه چې الله یو دی خو څنګه یو دی د دې پته بیا لږې سړی قرآن ته کینی قرآن کریم د دې تفصیل کوي چې خدای یو دی بس دا ویلی کې مزونه روجې او زکاتونه او حجونه یا جهادونه دم د دې خبر د فار دی سر دې د فار چې په دې مسله باندې تاک لکې لکه مزونه روجه زکاتونه حجونه او سر دې د فار چې دې ته کما مخ ته خلق رکاوټونه پیدا کیږي چې هغه لرکې لکه جهادونه ان جهاد شن فاق شمال لګول شو او خبره ټولم د کیو ده کوم چې په بانک ویل شو ماشوم ته چې الله اکبر الله اکبر الله اکبر الله اکبر سلور الله اکبر ته ویل شو په بانک ماشوم ته نو دک خبره الله اکبر دا ارغه توحید دی دا الله یو منل چې الله یو دی خو ټولو کې لوی دی نور خلق یوی خو لوی نی پلار دینه لوی وی استاد سی لوی وی تر تی لوی وی الله دا ته چې دغه څوک لوی نشته بلدار انسان یو وی پیغمبر یو وی لیکن پخپلو صفاتونو کی هغه یو نی بعضی صفاتونه د هغو می لکه پیغمبران والا پیغمبران په ذات کې یو په هره زمانه کې په علم کې هغه یو لکه مش زیات و خو لکه نور صفاتونه پکې و داسې چې هغه یو نو خوراک به کو پوه شو ستړي کېدل وې خوب به کو
خذو ته ضرورت وو بچو ته ضرورت وو یو خو نبی اسلام هم یو ابراهیم اسلام یو په خپل ذات کې یو لیکن په خپلو صفاتو کې یو نو الله داسې یو دی چې په خپل ذات کې څنګه چې ذات کې یو دی داسې په صفاتو کې قرآن ټول آسماني کتابونه هم د دې خبرې بیان کوي وما ارسلنا من رسول من الله وایي الا نوحي اليه انه لا اله الا انا فاعبدون الله ما نه را لګلی هیڅ یو پیغمبر هند آدم بابانو ال تر نبی اسلام هر څوره چې راغلي لاک دي کم دي زیات دي پوه شئ که په چا کتابونه نازل شوي دي که په چا نه نازل شوي خو ټولو کې هم دغه خبره کتابونو کې چې الله یو دی دا خبره لومبنی وه رسول الله سلام چې کله بیان شروع کو نو د صفا په ډیری باندې ودرېده اوس چې اجله خلک ځي چې طواف وکړي د بیت الله شریف و چکر ووي او بیا اوبه وڅکي او دوه رکعت هغه ځای کې مونځ وکړي او نو بیا لاړ شي بره نو دوه غرونه دا پخوا اوس خو غرونه نشته چې څوک تللی بلیدلی اوس خو برانډه ده هماره وکړه دا صفا یو ډیری وه او مخې ته مروه یو ډیری وه صفا ته به وخت بیا به راکوزه بیا ته هلته دا دا یو چکر دی په دې باندې راځي وشي نو صفا نه شروع شي او مروه ته شروع شي نو دا حجول خبره خبر دا وه چې حج خو هم دا ښیي چې عجز دی الله ته که الله نه پیدا کولې فرښتې ځان نه شي پیدا کولې نو عجز شوې پیغمبران که الله نه پیدا کول نو ځان نه شي پیدا کولې نو په دې صفت کې الله ته عجز شو ډوډۍ والا الله ورکړې که الله ډوډۍ نه ورکول پیغمبران له نو ځان لی نه شو ورکولې که بیماري ته الله نه لرکولې نو نه شوی لرکېدی تې ایوب علیه السلام الله ته آواز کوي چې الله بیماري راته راتېدلی ما نه لرې کړي الله وایي ما ته لرې کړه څوک په بل مشکلات کې گرفتار شوي دي دا ټولې خبر د قرآن کریم حاصل نه چوڑ دا دی چې الله یو دی څنګه یو دی لکه څنګه چې ذات کې او صفات کې یو دی او په دې لپاره الله پاک کتابونه را لېږلي دي یو سل او څلور او پیغمبران را لېږلي شوي دي بې شمېره دي پوره تعداد الله ته معلوم دی چې څوره دي خو ډېر زیات دي د ټولو مدکه مسله وه چې الله یو دی څنګه یو دی نو دا بیا په دې کتاب کې زده کیږي د دې کتاب نه بغیر دا خبره څوک نه شي زده کولی که دا خبره اسانه وي که دا خبره اسانه وي نو دا خو به بیا د دور کتابونو ته ساج چې الله رالېږل او که دا خبره دور اسانه وي دا پیغمبران الله سل رالېږل چې هر پیغمبر په دې خبره باندې وال خوړلي دي په نورو خبرو باندې خو وال نه دي خوړلي چې موز کوي په موز باندې خو چا وال نه دي خوړلي یا روجی نیسی یا حج کوي په دې خو وال نشتا که څوک کوي کوي به که څوک نه کوي نه به کوي اصل کې دا خبر چې ته وایې چې الله یو دی په خپل ذات کې په صفات کې چې بل څوک کم صفت د خدای شي هغه به د بل شانی نه به د پیغمبر وي نه به د ولی وي نه به د فرښتې وي نه به د پیر وي کم صفت چې د مخلوق وي هغه به د الله نه دا خبر اصل ده په دې باندې جګړې کیږي قرآن کریم د دې نچوڑ پیش کوي نو دې دای کې مولانا عبدالله صاحب تاسو د قرآن کریم ختم کړی دی او موږ آخري پروګرام راغوښتي یو چې هغه آخر کې کوم خلاصه د قرآن کریم صحیح چې موږ تاسو ته بیان کو د دې لپاره بعض ملګرو بیانونه کړي هم دي او زه آخري بیان د فاره زه یې منتخب کړی ما چې کوم سورت ویلې دی دې ته ویلې کېږي سورة الاخلاص اخلاص ویلې کېږي خالص کول ته صفا کولو ته د څه شي صفایي کوي د عقیدې دکه یو عقیده ده یو عمل دی یو عقیده ده او یو عمل دی عقیده بنیاد دی او عمل پې آبادۍ دی که چېرې بنیاد نه نو آبادۍ به هغه ساتو غورځېږي آبادۍ نه شي ټینګېدی د آبادۍ دپاره لومبی شی هغه بنیاد دی دارنګې قرآن کریم کې دوه قسمه خبرې دي یو اعمال دي او یو عقیده ده نو اعمال رستو دي تاسو وګورئ په قرآن کریم کې بعض سورتونه مکی دي او بعضې مدني دي مکی هغه سورتونه دي کوم چې نبی اسلام د هجرت نه مخکې نازل شو په مکه کې هغه څه
پینځه تیاری یا شپږه تیاری یا څلور تیاری الله ته پوره معلومات دي. او مدني د هغې په نسبت باندې څوک وایي اتیش دي، څوک اویش دي، څوک شپږیش دي. سور چې مکی صورتونه په دې ټولو کې عقیده ده، عقیده چې الله یو امانې په ذاته صفات کې دا امانی چې پیغمبران الله را لېږلي دي په خپله زمانه کې، په هره زمانه کې د ادار دپاره، د خلکو د ادار دپاره. او وسره دا امانی چې ای سره الله کتابونه را لېږلي دي، او دا امانی چې آخرت کې ورځ شته چې پای ورځ به حساب کتاب کې، دا عقیده ده. او د دې عقایدو د څلور د دې مضبوطول دپاره بیا څه شی دی؟ بیا اعمال دي. نو اعمالو کې اول نمبر عمل هغه موز دی. خدا ما په اعمالو کې اول نمبر عمل د خدای کتاب زده کول دي، ځکه چې قرآن یې نیز زده کړی. چې قرآن یې نیز زده کړی، دغه بس د هغه عقیده جوړېدی نه شي. نو چې عقیده جوړه نه شي، دا هغه عمل اسې به لګیایي، اسې به لګیایي، لیکن عمل به قبول نه. د عمل د قبولیت دپاره نومبی شي د خدای پاک کتاب زده کول دي. چې د خدای کتاب یې نه زده کړی، عقیده نه شي زده کېدی. نو چې عقیده یې نه زده کړل، که مونځونه کوي، نو من خدا وایو چې خدای دې ټول له منظور کړي، مونځونه، روجې، زکاتونه، هر څه. لیکن د خدای کتاب په دې باندې گواه دی چې عقیده ټیک نه وي، نو اعمال هبا منصوره دي. وقدمنا الی ما عملوا من عمل فجعلناه هبا منصوره. قرآن کریم وایي، خدای پاک وایي د قیامت پر ورځ باندې وایي، زه به د دې خلکو چې د خدای کتاب ته نو ناست او عقیده د خدای په کتاب نو تمه شوې، نو هغوی که هر عمل کړو، که حج کړو، که روجې کړو، نیولې که مونځونه یې کړو، فجعلناه هبا منصوره، الله وایي زه به یې داسې کړم لکه غبار نوستی شوی، لکه سیلی چې راشي دا دوړې اوچت کړي، یو ځان یې وایي دا صفا به کړي. دغه سړی به دا شان صفا شي چې لکه څنګه سیلی باندې یو ځای صفا کېږي، د اعمال نه به صفا شي. لومبی شی عقیده ده، او دا عقیده زده کېږي د الله په کتاب باندې، پوه شي. نو موږ چې کوم سورت وایي قل هو الله احد، په دې کې عقیده ده. قل هو الله احد ووایا، شان دا دی الله د یو. نو یو خو زوم یمه، او یو توم یې، یو پیغمبر اسلام هم، یو بکر صدیق هم، یو ابوجهل هم. نو الله هم یو دی. اما وختي وي چې کوم صفت د خدای وي، هغه صفت به د بل چا نه، او کوم صفت چې مخلوق وي، د پیغمبر وي یا د فرښتې وي، هغه صفت به د خدای نه، پوه شئ. نو الله یو دی، په دې یو دی، په خپلو صفاتو کې یو دی. کم صفات چې د خدای دي، هغه د مخلوق نه دي. لکه مخلوق خوراک کوي، کار تر لوی سړی خوراک، او د فرښتو خوراک څه شی دی؟ ذکر اذکار. هغه دا هم خوراک دی، کای ذکر اذکار نه کوي، اوساعت به ختم شي. لکه انسان که خوراک نه کوي، نو یو څوره به ژوندی پات شي، آخر کار به مړ شي. بې خوراکه ژوندی نه شي پاتې کېدی. لیکن الله داسې یو دی چې د هغه خوراک ته حاجت نشته، خوراک نه کوي. دارنګه انسان که ارث ور لوی سړی، نو ستړی کېږي، او الله نه ستړی کېږي. ولا اودو حفظهما، الله نه ستړی کېږي. د اسمانونو د ځمکو دا ټول کارونه الله پخپله کوي، ټول کارونه الله پخپله کوي. 24 ګنټې کې تاسو وګورئ، چا له رزق ورکوي، او څوک مړی، څوک ژوندي کوي، او څوک اوچتوي، څوک کته کوي. دا فصلونه، دا هر څه چې ونی، د ټول ته، د چنجو ته، د میګو ته، ټول ته رزق الله رسوي. هغې له بیا الله اسباب مقرر کړي دي، یعنی مسبب الاسباب الله دی. الله د هر یو شي دپاره سبب پیدا کړی، بیا د اونو دپاره جدا په ځمکه، خو چلی یې دا نظام الله. لکه سړی کمپیوټر ته ناست وي، او کمپیوټر هغه چلی، نور خلک یې ګوري، د کرنګ ګویا کې داسې وګڼه چې د اسمانونو، د ځمکو، دا ټول نظام الله پخپله چلی. او دا نور فرښتې مرښتې، هغه د الله په حکم باندې چلی، که الله یې بندی سي، الله یې دغه شي کولی شي. الله دا نظام په خپله مکمل چلولی شي، خو دې دپاره الله پاک د اسباب پیدا کړي، ځکه دنیا چې کوم ده، د دنیا کارونو دپاره الله اسباب پیدا کړي دي. نو الله داسې یو دی چې خپلو صفاتو کې یو دی.
کم صفت چې خدای پاک وي ابر بل چانی لکه الله خالق دی نو بل څوک خالق بنی پدې بار بار چې پیدا کون کړي واشه داري الله رزاق دی رزق ور کوي نو داسې پد بل چانی اوس کو سره چې دا پلار میچ مال دې نه پلار دې نر کوي پلار ستاره پر الله سبب مقرر کړی دی دغه ډوډۍ دا غنم دا جوار دا ریجې دا وربشې وغیره چې څه خوري ته دا الله پیدا کړي دا پلار یا بل څوک سفر سبب دی کارخانه او سبب دی سفر نوکری او سبب دی دارنګې بیماری الله لر کوي شافی الله دی شفا ورکوونکی لیکن دوایانې موانې الله همدام الله پیدا کړي دي او ډاکټر خو تال شفا نشي درکولی که نه ډاکټر به زیاد نه ستا تشخیص وکړي ستا بیماری به معلومه کړي چې ته څه بیماری ده د هغه بیمارۍ مطابق هغه علم کړی هغه ته دا معلومات دي چې دا بیماری وي د هغه دپاره دا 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 دوایانې وي نو هغه دوایانې کله اثر وکړي کله ونه کړي تاسو به لیدلی وي چې دوه بیماران به وي یو بیماری به وي ورته دواړو ته نو دواړه به یو شان دوایانې ورکړي یو به ښه شي یو به ښه نه شي ولې ډاکټر شافی نه دی هغه دوایي ورکول شي شفا د الله کار دی پلار چې کوم دی رازق یا رزاق نه دی پلار صرف یو سبب الله مقرر کړی دی رزاق رازق صرف الله دی پوه شې نو الله یو دی څنګه یو دی داسې یو دی چې په خپلو صفاتو کې یو دی کوم صفت چې د خدای پاک وي ابر بل چانی لکه الله رازق دی یا رزاق دی بل څوک رزاق یا رازق نه پلار ته رازق نه شي ویل نه ورته رزاق ویلی شي یو سبب د الله مقرر کړی تعالی په دنیا کې د پلار فضی د الله ډوډۍ درکوي یا ډاکټر شفا الله ورکوي او ډاکټر چې دی دی شافی خو نه دی که نه دی الله یو سبب مقرر کړی اونې ډکې پیدا کړي دي دوایانې هغې نه وباسي داسې خلک دي کیمیا والا علمي کیمیا والا هغه یې دوایانې را وباسي او ډاکټر هغه ټریننګ کړي دغه دوایانې زده کړي د بیمارو تشخیص زده کړي چې یو سړي ته دا د علامات د هغه به دا د بیماري دا دپاره بیا بیا دا د دوایانې ضروري دي نو ډاکټر دوایي درکولی شي لیکن شفا نه شي درکولی نو الله یو دی داسې یو دی چې په خپلو صفاتو کې یو دی کم صفت چې د خدای پاک وي هغه د بل چان وي او کم صفت چې د مخلوق وي هغه به د الله نه وي لکه پیغمبر یو صفت دی لوی صفت دی په انسانانو کې لوی صفت لوی درجه در پیغمبرانو ده لیکن خدای ته ته پیغمبر نه شي ویلی په دې باندې ته کافر کیږې پوه شې پیغمبر ورته نه شي ویلی دارنګه ډاکټر ورته نه شي ویلی علاج خو الله کوي خو ډاکټر ورته نه شي ویلی ځکه ډاکټر د مخلوق صفت دی پلار ورته نه شي ویلی سره دې چې هر څه الله پیدا کړي دي پلار او مور یو ځای شوي دي صرف د الله په حکم باندې او بیا دن نه الله بچی الله پیدا کړه که ځیمه کتی کې پیغمبر دی که ولی دی دا ټول دا په خیټه کې دن نه نهه میاشت کې دن نه جوړ کړی غوږونه سترګې وغیره دا الله ورکړي دي نو پلار یا مور دا الله سبب مقرر کړو پیدا کړی ټول الله نه الله داسې یو دی چې په خپلو صفاتو کې یو دی کوم صفت چې خدای پاک وي هغه به بل چاله نه وي او کوم صفت چې مخلوق وي هغه به الله لنی لکه الله شافی دی بل څوک شافی نشته او که ته وایې ډاکټر نه ډاکټر شافی نه دی هغه اسباب د الله هغه پیدا کړي استعمال کړي او شفا باقي الله چي کله ښه کي کله ښه نه کي سره ډاکټرانو ته ولاړې د دنیا اوچت شو ډاکټران بادشاهانو ته او مړ شي ته نه الله یو دی قل هو الله احد وایې شان دا دی چې الله دی یو په څه کې یو دی په خپلو صفاتو کې یعنې کوم صفت چې د خدای وي دا خبر ده بیا بیا ځکه کومه چې اصل خبر دا ده دا دنیا الله پیدا کړې دی دپاره ده چې ته دا ومنې چې هر څه کې چې کوم دی مسبب الاسباب الله دی بس اسباب الله پیدا کړي په اسبابو کې اثر چونکې بیا د الله کار دی مخلوق اسباب استعمال کړي کله پکې الله اثر واچي کله ونه شي نو مخلوق یو وي خو په خپلو صفاتو کې یو نی بلته محتاج وي کار سړی هر سړی لوی بادشاه دی لیکن هغه وزیر ته محتاج دی که ډاکټر دی نو هغه دوایانو والا ته محتاج دی که پلار دی نو هغه زوی ته محتاج که زوی دی پلار ته محتاج دی نو الله داسې یو دی چې هغه چا ته محتاج نه دی
او ټول عادتونه د خلکو پوره کوي. ځکه انسان چې یو نه کمزور وي امخ کو داغه صفات کوي الله الصمد. الله بی نیاز ہے پختانہ مانا کہ الله بی نیاز ہے. بی نیاز دی ته وي چې د بل حاجتونه پوره کوي خپل چاته حاجت نه او لکه پلار بس ضرورتونه پوره کوي لیکن د پلار بی نیاز نه. دکه پلار مور ته غمو محتاج او ډاکټر ته محتاج دی, خوراک ته محتاج دی, الله ته محتاج دی, بیماری لرکول ته محتاج دی. نو تاله حاجتونه پوره کوي لګ لگا پیسې بل درکې جامې بلوالی خو لیکن هغه صمد نه دی. الله الصمد الله بی نیاز دی. د نورو خلکو حاجتونه پوره کوي او خپل چاته حاجت نشته. ما یصمدو الیه فی الحوائج, هغه ذات چې هغه ته جوړا او فریاد کیږي په حاجتونو کې. پیغمبرانو ته جوړا کوي, ایوب علیه السلام نه لوی, یعنی لوی پیغمبران نه لوی څوک نه. ادا کوم قرآن کې چې ذکر شي پنځه ویشت شپږ ویشت دی ته وایي اولو العظم پیغمبران. دا ټولو کې لوی پیغمبران دي. بیا په ټولو کې لوی پیغمبر زموږ نبی علیه السلام دی. نو ایوب علیه السلام بیمار دی او ځان له علاج نشي کولی, ولاړ دی او الله ته وایي و ایوب اذ نادا ربه انی مسنی الضر وانت ارحم الراحمین. یاد کا ایوب علیہ السلام, یعنی خلکو ته د ایوب پیغمبر واقع یاده کا بیان کوتا داغه د عجزای چې الله تعجزو اذ نادا ربه کله چې پریاد کړو خپل رب ته اویلو انی مسنی الضر زه چې ما ماتورتی تکلیف الله بیمار شیما ځان نه بیماری لرکول شو او فریاد الله ته ولیکو خپل به ځان ښه کړو که نه هغه به علاج کړی نور علاج به ډیر زیات کړی لیکن چې الله ول شفا نور کوله ځکه علاج کو دا سنت د پیغمبرانو دی. زموږ نبی اسلام به مو علاج کو باقاعده علاج به کو. نو ایوب علیه السلام د څو کالو بیمارو د څوارلسو کالو یا د اتلسو کالو بیمارو هر څور چې الله ته پوره معلومات دي نو دې کې به هغه خامخا علاج کړی د خپل ځان. خو لیکن الله چې کله شفا نه ورکوله نو پیغمبر ځان له شفا نه شو ورکولی. آخر کار الله ته وایي چې انی مسنی الضر زه چې ما ورثیم ما ته تکلیف بیمار یم الله ځان نه شم خو کولی وانت ارحم الراحمین ته ډیر رحم کوونکی پر رحم کوونکو نه. د پلار نه رحم زیات دی, د مور نه زیات دی. رحم چې الله پیدا که نو سلی سی که نو یو ایسه الله ځان سره پرېښود یو کم سلی ځان سره پرېښود یو ایسه تقسیم کړه په مخلوقات. دا مور چې په زوی باندې رحم کوي, پلار چې په زوی رحم کوي, ورور چې په ورور رحم کوي, مشر چې په کشر رحم کوي, کشر په مشر رحم کوي, بیمار باندې دا سو رحم, زناور چې په دې خپلو بچو رحم کوي, دا ټول رحم چې دی دا ټول مینه دا د الله د رحم سلم ای سره تو حساب وکړه چې د الله رحم وسوری ارحم الراحمین اوی ته ډیر رحم کوونکی رحم کوونکی الله په ما رحم وکړي. داسې الفاظ نه چې الله مو جوړ کړي مطلب په ما رحم وکړي که جوړو دو کې مې خیر جوړ مې کوو که بل شه نو بس ستا خوښه ده الله. الله وایي فاستجبنا له نو ما د هغه سوال قبول که فکشفنا ما به من ضر نو لرې که موږ هغه تکلیف چې په ده باندې و الله وایي ماتې لرې که نو صمد خو نه شه که نه. ایوب علیه السلام صمد نه شه, صمد الله دی. نو یو هم نه شه په خپل صفات کې. ایوب علیه السلام یو په ذات کې لیکن په صفاتو کې یو نه شه. ځان له بیماري ځان نه شه لرکول, د بچو نه بهسه لر کړې وه, د بل نه بهسه لر کړې وه. الله صمد. دارنګې یونس علیه السلام د بهي خېټه کې نښته دی امتحانن کله کله الله امتحان کوي په سړي باندې. ګوره دې دنیا کې د بیمارۍ تقریبون دا امتحانات دي ښه دا دوه واګي د الله پاک. خو د موږ دا امتحان دی کله کله دا بس بطور عذاب وي. دا دوه واګي د الله دي لکه اس وي د اس دوه واګي که نه چې په دې طرف داوین دا طرف ول راخي دوی پلته وکړي چې په دې طرف دا طرف ول راخي کوچوان په دې طرف لاړ شي. دا تکلیفونه دا خوشحالۍ دوه واګي دي. کله چې سړی ډیر مست شي نو الله ول دا د تکلیفونو دا واګي لږ راخي. خدا د عامو خلکو دپاره دي, پیغمبرانو هغه داسې نه. تکلیفونه درې قسمه دي. یو تکلیف وي دپاره د رفع درجات چې درجې پیچته د پیغمبرانو دپاره دی.
یو تکلیف وی دوارا دفع سیار چا دا مسلمانان آمد پا رہی چا منگ پا مستای کلار شو دیر نو اللہ را دا یو واگر تکلیفون دا لگراخ کی نو بیا منگ توبی و باسو نو ٹھیک شو دا دا اللہ اخسانی کل کل دا بیمارای پا آم مسلمانانو بانے پا پیغمبرانو بانے دا دا غید درجو چا تو لگید پار امتیان نی اگا خو اللہ تا معلوم دی اللہ پیغمبران معمولی خلق نہیں پیدا کری اگا مکمل خلقی آئی نہ گناہ نہ گناہ ایسا نہ کی گی اللہ آگئی بچ کری پول پول نہ منگ بانے چکل تکلیفوں راضی دا دم گناہ نہ بھی داغی دو وجہ پنگ اللہ پا منگ بان لگا رسائی راخ کی دا واگ راخ کی دا اس پی واگی کنا دا تکلیفوں دا نہ منگ اللہ تا لوگ رجوع شو توبی و باسو دام دا اللہ طرف احساناتی او کل کل سڑے دیر زیادتا دغه کلاړ شي مایوس شي نو الله ول دا بل واګه لګ راخ کی د خوشحالو دا نو دا ٹھیک شي هغه بیا دا الله شکریا ادا کی دا د پار سمول لکه اس کله دی په لکه کله دی په لکه کله نیخ ترې دی د کرنګ الله موږ له دوه واګه مقرر کړي کله د تکلیفونو واګه راخی کله د خوشحالو واګه راخی خو د پیغام ایو دی تکلیفونه راځي یو د وجه د ګناهونو نه اگر اکثر پہ کفار راضی یا پہ اگر مسلمانان بان راضی چی اگر دیر دا حد نوزی پہ کفار بان راضی چی ظلمون زیاد کی لکہ فرعون دی شو نمرود دی شو حامان دی شو ابو جال دی شو ظلمون زیاد کی اللہ تسمودا واگی سستکڑی کوا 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 آخر کار پہ ٹیٹ کن بیا اگر بچ کی گی نا اب یا کہ توبی ہو باسی اگر بچ کی اب مسلمان بان چی دا واگی او طرف نراخ کی لوگ نے دے توبی و باسی تو پتا باندھ دو گناہوں اللہ معاف کی دگا گناہوں پدی دو توبو باندھ کچر دگا اللہ پری دی ارے گمراہو کے لگیائی مر خو اللہ تمال یا کال بعد را دیا دو کال بعد دی کے مر شو دے لڑ غرق شو نو اللہ پتا باندھ تکلیفون دا واگی لگ راخ کی لگ تکلیفون برا ولی لکا خاص کر دا بیماری آخر رکے دام دا اللہ احسان دے چپ چاراشی دی وجنبا علماء وائی دا ناسا پا مرچ وی دا خنه ده تا کدی که دا موقع ملاونو شی من خواهو چی ناسا پا مرچ بیغم شد تکلیپون نا خو لیکن دا موقع ملاونو شد توبه استه او کل چی تکلیپون پی راشی مسلمان ده توبه و باسی لکه سرا ده بیمار شد خام خواه کده ارسور سرکش شی که ارسور سرکش سرده آخر کار ده اللہ ترجوش توبه و باسی اللہ بیا ماف کی خدا مسلمانان دفاره او کم چې سرکش وی سخ نه هات بزلی بدبخ لکه فرعون دی دارنګ نمرود دی قارون دی ابو جهل دی نو اغه د فارغ تکلیفونه اغه د فارغ د فتیات نه بلکې اغه د اغه د فارغ تباہ د فاروی اغه د اغه تباہ د فاروی نو په پیغمبرانو باندې کوم تکلیفونه راځي د فارغ درجو چتول یو فائده دارا چی پا دے باندے پیغمبرانو درجو چتی گی دوی فائدے دار ہے چی منگ تے داو خی چی گورے دی مشکل خوشا ندی دی داتا ندی دی غوث ندی غوث وی پریاد منون کی تا اگر پا خپل اگر مستغیث دی فریاد کردے او گورا ایوب علیہ السلام تا بیماری فر آگلیا انا دا ربو فریاد کردے رب تا چی اللہ تکلیف راگلی رکھا اللہ ما تیر رکھا دار یونس علیہ السلام تو گورا د مئی خیٹا کی بند شوے دے بطور امتحان دے زمنگ دفارا ادا غی دفار دفار درف سیار درف درجات تے یو ایوب علیہ السلام اللہ تا فریاد کوئے زنون آیات کا مئی والا یونس علیہ السلام از نادا ربہو کلے چھ فریاد کر اخفلتا اوی وی از وزن ازہب مغاذبن یاد کا یونس علیہ السلام و یونس یونس علیہ السلام ازہب مغاذبن کل چلار غصہ کا ان کے پا قوم باندے دفار در زاد رخ پل او مئی خیٹ درن کا نفانا دا فی ظلمات نو آوازو کا اللہ تے پا تیارو کے چے یا اللہ ما تکلیب ما ندا تکلیب لرکے پنا دا فی ظلمات اللہ الہ الا انتا سبحانک انی کنت من ظالمین اللہ تکلیف تل رکھے تب فاک نہیں جزنا من پاک نہیں ہوں من کیا جزیدہ اللہ مان دا تکلیف لرکھے اللہ فاست جبنا لہو ما دا اغا تکلیف لرکھا ما دا اغا تکلیف لرکھا فاست جبنا لہو ونجینا من الغم
اد غم نم اخلاص کو وکذالک ننجو المؤمن غم خداو کنه چې پتیرو کنه خطو سوره دی سو کوئی ورا دی سو کوئی شل دی الله ته پورا پتا را چر سوره دو د مې خېټه کې الله ژوندې ساتل دغه مې دا الله خپل قدرت قدرت خو چې ګور مې هغه د مې خېټه کې مړنه شو ژوندې پاتو په خېټه کې تسبیح بیانې په خېټه کې دا وایي چې الله ته پاکې دی جنا منګه عجزان یو منګ ځان تکلیف نشو لر کولې الله مان تکلیف ورکې الله فتجمنا له ما دا هغه سوال قبول کو وَنَجَّيْنَا مِنَ الْغَمِّ او اد غم نم اخلاص کو وَكَذَلِكَ نُنْجُ الْمُؤْمِنِينَ سن چه می آغا بچ کو دا کرن شاب چه بمائمان راڑا چا چه ما تا فریادو که پا تکلیفونو که نو دا کرن نجات ورکو ما نو تب آج من خود فریاد کو نو نیلر که ران تکلیفونا نو دا آر یو شید پار یو خپل وخی دا آر یو کار فار یو وخی لکل شین ار یو شی چې کوم دی د فار الله یو اندازه مقرر کړی ده چې په دې ټایم باندې به لر کیږي نو کله کله ته فریاد کوې هغه به نه لر کیږي او کله کله ورته ټول عمر علاجونه وکې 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 هغه به نه ښه کیږي او معمولي غونې شوی پایبان به ته ښه شي کله چې هغه وخت راشي باقي علاج کول چې کوم دا سنت دا د سنت د پیغمبرانو نه دي سنت به ادا کوي او باقي شفا به الله ورکوي نو الله صمد الله صمد دے بی نیاز دے دبل اجتون فرکی او خپل اچات اجتی چه پیغمبر بی نیاز ندے او گور ایوب علیہ السلام اللہ نا سوال کردے یونس علیہ السلام اللہ نا سوال کردے زکریہ علیہ السلام دے و زکریہ از ناز عرب بہو آیات کا زکریہ علیہ السلام کلے چه فریاد کرو رخ پلتا اویوی لا تذرنی فردن یا اللہ ما یوازی مپری مالا بچے راکوان تخیر روارثین اتب خپل دین د وراثت د پار میراث غسور پر وسوک پیدا کې یا الله زما په کور کې داسې ماشوم پیدا کې چې زما د پیغمبره دا میراث ته ملاو شي الله فتجبنا له ما دا سوال قبول کو وهبنا له یحیی امال یحیی ورکه ځان له بچی ورکول شه ځان له نشه ورکول کنه الله ما ور سوال قبول کو امال یحیی ورکه و اصلحنا له زوجا او داغه خزه ما وی تان دکړه یند بچو دراوړو قابل یو شند یو تان دا شند اون هغه ته چې میوی نه کوي شند خزه هغه چې داغي بچی نه کیږي نو دارنګي داغي بچی نه کیده د داغه بچی نه کیده د زکریا علی اسلام نو الله نه سوال کنه الله وی ما ول خزه تان دکړه یند بچی راړو قابل میکړه نو الله الصمد دار نبی علیہ السلام د پیغمبر اسلام نه لوی بسو کی خپل دشمنان نشو تبا کوله په غزوه بدر کې ولاړ دی مخ د زر کسان دی عادی پر درې سو دیار رسی اگر زر ټول لیس دی په وسله باندې زبردست وسله وسخه دی او دیسا وسله چا سا لخت دی چا سا گٹی دی اچا سر بکتور چا سا چاڑ دا وسلیم پا کنی وسرا نو نبی اسلام دغه خو اخی الله ته فریاد کړی دی او الله دا هغه فریاد راغست دی استغیثون ربکم فاستجاب لکم انی ممدکم بالالف من الملائکه مردفین الله وی کل تاسو فریاد کو فریاد خو نبی اسلام کو خو هغه نور به امین کې وی نبی اسلام وی یا الله دا لغنه ډله د مسلمانانو درې سو دیار کدا سبب موږ مخامخیو کافرانو ته حدیث کی راضی چې نبی اسلام لاس یاد کړو دا شانته صادر ته په شاو غور دیدم او بکر صدیق راغلی صادر چت کړی په وګوی ولای خو ته چې رسول الله بس ته ست سوال به الله قبول کړي بس ته بس ته هغه سوال الله راغسته دی چې د نبی اسلام چې تاسو پر یاد کو نو ګوره د پیغمبر اسلام پیغمبرانو سردار دی او سباله جنگ جوړیږي په جنگ کې مقابله ده نو دشمن نشي تباه کوله په خپل چکی پا خپل تباکی اللہ نا سوال کئی چی اللہ مقابلہ سخت دا مقید زر کسان دی او سر دی چی دا اسلحی نا خلیس دی خڈک دی هر قسم اسلح و ساد آغا زمانی او منگا کسانم لگیو او ما شمانم پا کشتے او اگر طول مضبوط کسان و زر کسان راغلو دا عرب و جنگجو بہدران پالوانان پا کلوی لیو ادی غرد ما شمان ما دا مو دیوار ما شمانو چی سوک ایلا بلو بلوخ ترسلو که داتی ما شمان دا
د پینځه زکارو سوار شپار زکارو سوار زکارو دغه د عربو ماشومان اکثر د دول زکارو په عمر کې بالغ بالغان کې دغه ملک ګرم دی هواي ګرم ده نو دغه دول د یار زکارو ماشومان په کې ما نو نبی اسلام فریاد الله ته کوي الله یې مال فریاد قبول کو مال نو الله سمر نو پیغمبر سمر نه دی ایوب علی السلام سمر نو سمر الله ته الله یو دی چې سمر دوم دی چاته اجت نشته اربل اجت پورا کوي د کریا علی السلام سمر نو ځان له بچی نه شور کوله احد وو یو وو واحد نو لیکن سمر نو داسې احد دی الله چې سمر دوم دی نبی اسلام واحد وو یو وو لیکن سمد نو پوجا یونس علیہ السلام یو وو لیکن اغه سمد نو الله سمد سمد معنی کہ عرب عربی کی ما یسمد الیہ فی الحوائج اغه ذات تو لکی سمد چې په حاجتونو کې اغه ته جڑاو فریاد کیږي او د خلکو حاجتونو پوره کایم نو الله یو دے خدا ته چې سمدوم دے انسان یو دے خو سمد نه دے خپل حاجت نشي پوره کولی د بلو نشي پوره کولی لم یلد نه تې څوک پیدا دی ولم یولد نه چا نه پیدا دی کله کله مونږه لازمي معنی اخلو د چا نه څوک ته پیدا نه دی مطلب دا دی کله کله سړی د زوی نه مختاج شي زوی ته مختاج شي نو الله نہ سوک پیدا نہ دی یعنی سوک جانشین نشتے چگر دے مختاج دے چکا گا نی نو بیا بدا اللہ کاروبار نہ چلی گی نا نا اللہ لم یلد دے تر قیامت پورے اللہ سومت دے بل سوک نشتے چگر نا باگا سومت بشی دا اللہ ولد بے اگا با سومت شی نا دا اس نشتے ولم یولد آوند چانا پیدا دے اند چانا آئی بومن دے چگر مخ کے بل سوکو دا نظام اگا چلو او سے اللہ تعالی کرے ننا اللہ او اسوک نو اسمان نو زمکا نو فرختے نوی پیغمبران نو دا سندون گرون ایس شنو ننوارو نسبنگ مایو ایس شنو اللہ او ادا ایس شے بنی دا بار تا ختم شی قیامت کی او اللہ بھئی نو دا قلو اللہ حد تفصیل کئی دی کے چا اللہ یو دے سنگ یو دے اغا سوامت دے سنگ یو دے اغلم یلید دے دا هغه څوک نائب نشته چې ګنا به ختم شي نائب به دغه بدای کار کوي ولم یولد انا هغه چا نائب دی چې ګنا چا نه پیدا شوی دی او هغه ګنی د بل په ځای ناست نه هغه لم یلد ولم یولد دی دا سوسامت دی دا صحت دی ولم یکن له کفوا احد انشته دی الله له په مثل د الله کفوا مثل ته هیڅوک هم داسې یو دی چې داغه کف نشته داغه مثل نشته انسانانو کې خامخا دی یو بل مثل وی په شکل کې په قد کې په طاقت کې په عقل کې په دارنګ په خامخا سره مثل چرته پیدا کیږي شکل شوب دوه کسانو ته داس ملاو شي چې بالکل یو شان دی لیکن الله داغه سو کف نشته نه په ذات کې کف وای مثل تا او نه په صفاتو کې بسم اللہ دیتا وی سورة الاخلاص اخلاص معنی خالص کل سش خالص کئی عقیدہ خالص کئی من خو اللہ یو دیکھنا نو اللہ خو یو ابو جہل من عدبا شیبا ہم اللہ یو من اندوان وی گارڈ اللہ ایک اوپر والا ایک ہے انگریزان وی گارڈ از ون خوتش دا یو منل دا ندی گورے اللہ یو دے دی صورت دا ثابت رکھ جی اللہ یو دے خو پا ذات کیوں پا صفاتو کیوں یو نہ دا اللہ دا ذات پشان سوکشتے نہ پیغمبرانو کے کہ پیغمبرانو کے وے نو ایوب علیہ السلام باو کنا اب ادا نا بیماری لر کڑوا کہ پا پیغمبرانو کے دا اللہ پشان سوکے پا صفاتو کے نو زکریہ علیہ السلام بزان لبچے ور کڑو کنا نو کہ دا اللہ پشان فصفاتو بل سوکوے نو پیغمبرانو لوی خونیشتا سوک کنا نو یونس علیہ السلام بزان دا مئی دا خیٹ نایست ہو کنا نو اللہ سامد دارنگی نو لم یکل لو کفوانا حد نشتے اللہ لہ پا مثل دا اللہ اسو کم پا یو سپت کیوں مام دا واصل عقیدہ
دا گویا کہ ټول اسماني کتابونو نه چوڑ او خلاصہ وا اسماني کتابونو ټول پدی دی چې الله وار ثابت شي د دې وجنا په قران کریم کې اته مضمون بیان نه اته یو توحید بیان نه ایو رسالت نبی د پیغمبران پیغمبري چې الله همیشه پیغمبران را لګري او یو د قران کریم پوښتنه چې الله قران را لګله ایو قیامت دا سلور دا مضمون شو دا د عقیدې سره متعلق دی دا الله یواله دا رنګ د پیغمبران را لګل او د قیامت قائمیدل او دا الله د کتابون را لګل سلور شیان دی او یو دی سلور د هغې دپاره ممدات جهاد دی انفاق دی او دا رنګ تنظیم دے او آداب دی دا قرآن کریم اتو اصول بیان نہیں نو پا اتو اصولو کے دا غا اتو اصول نے یو اصل دے کر آواغ استا سورت اخلاص دے سورت تا سلو سل قرآن ہوئے لکی گی دا قرآن درے میں ایسا دکا پا قرآن کریم کے دا غا اتو اصول بیان نہیں او خود درے خبر ان پاکی کئی یو پاکی دا اللہ یو وال بیان نہیں یو پکې دنیا احکام بیان نه قرآن کې یو د آخرت حالات بیان نه یو د اغندا دې د ثلث القرآن وای چې قرآن د قرآن کریم درې مې سره بسم الله الرحمن الرحیم قل اعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق اذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد اذا حسد بسم الله الرحمن الرحیم قل اعوذ برب الناس ملك الناس اله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنه والناس دا دو سورتونا دي توي معوذتين معوذتين مطلب چې پدی باندې پناه غواړي کله چې حالات خراب شي نو بیا د الله نه دا سوال کو نبی اسلام با چې د کېده دا درې وړ سورتونه بیل یو سورته اخلاص چې دا به بیانو چې د ما قدم دادا الله که پدی مړ شمه نو عقیده می دادا او دویم به دا دا دو ترتونو سره بیانول د فنا غختو د فاره ځکه چې دی عقیدې غټ غل هغه شیطان دی ابلیس دی نو په دې باندې موږ سوال کو دا الله نه چې الله پاک موږ باندې دلته کوخه یاري گئی ما جمع بل شان دلته کیږي ها هغه غټ غل چې پیدا کړی الله پاک به تور امتحان ته به وایي چې اصله پیدا کړو آخر دا تساجد شیطان چی نو طول مسلمانانو خو بیا با امتحان چرتو بیا با ار سڑے با برید تاول چی بازو مسلمانی ما زو اوچت سڑے ما دا خو شیطان پا کرا فیدا کرے اللہ نو آقا واسر وسوسی مسوسی دا دنیا شیانو تا آقا دی خواه کی اگر دوڑی کی نو دا دکر شیطان دا بچاو دا پارا منگ تا اللہ دا دو سرطون اللہ را لگلی چی دعوا ہے چی شیطان بچ کے قل اعوذ برب الفلق و پناغان پربش لون کی بانی من شر ما خلق د شر دانش پیدا کړی دی الله بعد مخلوق د شر لکه شیطان شو و من شر غاسق د شر د تیرین اذا وقب کل شي فریودی و یا الله زما زرد کلاو کو رد زما کلاو کو اده قران علوم پکینول خاص کر دا مخ صورت چې کم وي قل هو الله احد دا عقیده د الله زما په زړه کې کینوله او د دې عقیدې د وباسل لپاره بعد مخلوق شریر چې په ټولو کې دغه ټولو سردار هغه شیطان دی ابلیس دی نو موږ دې د خپل عجیدي بیانو چې الله دغه هم تا پیدا کړي دي زموږ د امتیاز دپاره خو ته ته موږ بچ کې که زه هر څور لوی سړی ما هر څور لوی عالم یم خو که ته ما نه بچ کې نو زه نه بچ کېږم ان که پیغمبران الله نه بچ کوي نو پیغمبران ځان نشي بچ کولی د هر پیغمبر چې الله نه سوال کړی دی ایوب علیه السلام وایي انی ما تنظرو وانت ارحم راحمی الله ماته شیطان ورسېده الله ماته شیطان را ورسېده شیطان وسوسې اچوي نو ځان یې بچ کولی شیطان نه نو دا دو صورتونه او په دې باندې الله ستاسو امداد کوي شیطان ور بچ کوي پدې کې مکمل عجز د مخلوقاتو ده که ارثر لوی سړی الله ته مختاج ده که پیغمبر ده که ولی ده قل اعوذ برب الفلق وا پناه غواړم پرب شلون کی زما کا اوشلې تیغ تر باتی
الله زمان زلون ده سینې دې وش لري او د قران تیغونه د توحید تیول تر وایسته من شر ما خلق د شر د انا چې پیدا کړی دي کغه شیطان دې ک نور نقصان شیان دي او من شر غاتق د شر د تیارین دا وقا بکر چی فرودی اللہ زنگ پر ملک بیا تیاری مراولی دا قرآن رنگانی پر خوری گری پا اجازبات که دا قرآن رنگانی خوری شوی کم خلق چو تناسو اغیل اللہ رون منور کرد کم چی نن را اغیلی دی خدای دی کشی دا رون من کلاو شی او اللہ فاک پر دا خپل کتاب دا تخم ریزیو کی ار خپل کتاب دا توی دا گلن تیراو دی چی بل دا لمنگ رازو چی دا کم خلق ناشی دا خرق طور تناسی ومن شر غاسق بیا لازم پر ملک تیاری مراولی پر جاذبہ معنی اللہ تیاری وی مولانا راغ دا نور ملگیر دل تا پیدا شو اگئی غا تیارو دل رکول پر کوششو کسکو سکلنا نو اللہ سنا سا تیاری کمی شوی دی خدا با کمی تیاری چی لرکلی دی پر دی بیا تیاری مراولی دا شر دا تیارو نا دا واقع با کل چی فریو دی خورا ورشی ومن شر نفاتات دا شر دا پوکو و اون کنم فل عقد په غوټو کې عقد مجلس ته وای او غوټو ته وای نفاتات پوکو ته وای پروپاګاندا پروپاګاندو ته وای لکه څنګه چې په پوکو باندې دیوه مړیږي دا دا کاری په پوکو باندې او پروپاګاندو باندې توحید مسله خرابیږي لکه دا پروپاګاندا به کوي چې دا داسې خلق پیدا شوی دي چې هغه علما نه مني منگو او چه علماء نمانی داگر دو مسلمان نده داد خلق پیدا چه چه اولیاء نمانی داگر پوکی دا پروپیگنڈی دی منگو او چه سوک اولیاء نمانی دا قرآن نمانی نو دا قرآن منکر مسلمان خونه نه کلا بوای خیرات نمانی دا صد فاره دا مخ که کم صورت تاونوی دا دین دا ارول دا فاره شیطانان شیطان و ملگری دا پروپیگنڈی کئی نو دیده که منگ تا اللہ چل خی چه دا لوی خزانه خوی لاس رالا عقیدہ دی پدی بان جوڑا شوا چی یو اللہ کارساز دی مشکل کشا دی پیغمبران مختاج دی اولیاء مختاج دی فرختی مختاج دی دا اصل اگا عقیدہ وا او شیطان بتا تو وسوسی چی یعنی چی اللہ بل تا وازو کا اللہ تا سر کت کا اللہ بل نظر نیازو کا نو ال تا کی چونکہ دی قلوہ اللہ وحد کی دی طول اگا غلط وکی دورا دو شو نو دی دا که منگ بی اخپل عجیزی بیانو چی اللہ دا عقیدہ خود منگ لرا کرا دا لوی خزانه خود زمانگ نصیب کرده او دا دی بچاو منگ نیشو کوله دا دی بچاو خدا پاکتو که دی که بیا سخت عجزی ده چه اللہ دا بچاو منگ محروم دا غیو لا طاقت ایو لا قوت ایو اللہ منگ بچ که پیغمبر نبی علیہ السلام تا دا اللہ ویلو کلش با نبی علیہ السلام بانی جادو شو لبید ابن عاصم و یابلو ای پی جادو کرو پا نبی اسلام بارے او نبی اسلام ویخت مبارک راوڑی والا چاو اغیل یو لس گوٹی ورکڑی وی او نبی اسلام پریشان شو دو نبی علیہ السلام پریشان ہو دو دنیا پا مورو کے دو قرآن پا مورو کے نو گرے نو نبی اسلام چی پوش اللہ دا آیتون راو لی گلن دا چی ویلی نو اغیل یو گوٹا با کلاوی دا نبی اسلام ور پر یو کوی کې پټې کړې وې او کوی ته ور پر سړې کوس کا وغه د غټې لاندې هغه یې خوي هغه د نبی اسلام ویخته له غټې ور کړې یو لږ غټې او را وېست نبی اسلام مخ ته کې خل چې څنګه د قول اوذ برب الفلق شو یو غټه کلاو شو قدرتن نو من شر ما خلق بل غټه کلاو شو من شر غاث اذا وقب بل غټه کلاو شو دا یو لږ ساتونه یو لږ غټه کلاو شو پاغه باندې نو مطلب دا دی چو گره پیغمبر علی اسلام د ځان تقریبا نشل رکول کنه کدان لرکول شو په خپل بل رکړو نو الله وی دا هوا نو د شر د پوکو ان کو نه کله چې فل عقد په غوټو کې یا د شر د پروپاګاندا کون کو نه په مجالس کې چې په جمانور کې ناسي او دا څه خلق راغلي دي چې اولیاء نه مني دا څه خلق راغلي دي چې خیرات نه مني دا زمون خیرات شته کرا د یکړه د خیرات د خیرات د کنه او په ودونو کې نه خیراتونه دارنګ مړو په زمون خیراتونه با قاعده خو مونږ وو مونږ د خیرات منکر دی او د خیرات منکر خو د قران نه منکر دی کله وای د شفاعت نه مدي د شفاعت منکر خو د قران نه منکر دی د احادیث نه منکر دی او د قران او د احادیث نه منکر هغه مسلمان دی نه او کله بل پروپاګاندا کوي
یره دای دانه منی دای دانه دعا نه منی چې دعا نه منی قران نه انکار کوي قران نه انکار هو کفر دی دا پروپاګاندا یو قسمه قسم پروپاګاندا دی نو دا سوال کوم گا چې الله دې پروپاګاندا کوم کوم بچ کې ومن شر النفاثات د شر د پکوون کنا پر اوخانه په غوټو کې په مجالسو کې چې زمون خلاف کوم پروپاګاندا خلق کوي الله موږ ته بچ کې موږ دعا منو خو موږ دعا د سنت وروسته په جمع مکوا د فرض نه روستوم په جمع باندې نشته البته کو امام مخ را ګرځول لا سوچتای او تا مونږ غږ دې جمع اتفاقی دا جمع التزامی نه چې نه خام خاطب التزام کړی چې امام بلل شو دې به مونږ دغه بیا ټیک نه دا زکه تا به ما ذکر اذکار کړی الله اکبر الله اکبر سبحان الله سبحان الله سبحان الله الحمدلله دا به دی ویلی 33 بار انو بیا به تم داخله امام مخ را غبم لا سوچت کی نو تا به ملاحظ چې دا جمع اتفاقی دی ته وایي دا جمع التزامی نه چې خام خطب التزام کې که التزام دی وکړه دا بیا ټیک نه پوه نو زمونږ په خلاف کې وایي دی دعا نه منی چې دعا نه منی منکر د قرآن دی خو موږ وایو په جمع باندې دعا ته ثابت کا ځان را دعا غواړه پیغمبرانو غوښتې ده اولیاو غوښتې ده د قرآن نه ثابته ده لکه ما وختي وایي په قل هو الله احد کې چې ایوب علیه السلام دعا غوښتې که نه یې ده غوښتې کنا غدار شي راشي راجه ما شي ما پر دعا غواړي یونس علی السلام دعا غوښته کړي دا غوښته د مې خېټه کې نو غدار ته ګرځي خلک راجه ما کړي التزام یې کړي چې راشي دعا غواړو په جمع باندې هغه د جمع د پر دعا د باز شیان د پاره وی لکه مړې وشه نو مړې ته خلک دعا کوي دعا کوي نو خلک ټول ځکه هغه دعا یو کار د پاره وي د ټول یو دعا وي یا د باران د پاره دعا وي ټول لکه دعا کوي چې باران شي نه ټیک په جمع شته لیکن په جمع باندې دعا اوس کوي سړی دا وایي چې تا ته وایي چې لکه زموږ یو بیمار دی هغه له دعا کوي بیا ټیک ده په جمع دعا کوي خیر دی خو د موز د رسو خو د هر چا ځان ځانله سوال دی که نه دی خو دل نور راجمع شي مړو ته به دعا کوو د موز نه رستو یا د باران دپاره ه که د موز د رسو چا وایي چې لکه باران نه کوي دعا وکوي نو بیا وکوي په جمع باندې دعا خدا ته خدا چې امام به یو دوه ټکي ووایي مخې ته الحمدلله به وایي او بیا به غلی شي ادای نه وروسته به بیا خلکو لا سجد کړي خلک به هم څه وایي بیا به په یو سترو به ملا صاحب ته ګوري دوا به نه وایي ته به ګوري چې هغه بیا وایي او وروسته څه الفاظ وایي نو هغه په مخ باندې لاس راکړي ته به هم لاس راکړي دا خو تا التزام وکړه دکه ټیک نه دی نو دا پروپاګاندا یې وکوي چې دعا نه منی چې دعا نه منی منکر د قرآن دی خو وو دعا په طریقه دعا وکړه دعا عبادت دی عبادت به په هغه طریقه کوي په کومه طریقه چې نبی اسلام کړی دی نبی اسلام دعا غوښتې ده که نه لکه په دغه کې ولاړ دی په غزوه بدر کې هغه سوال کوي الله من ان تهلک هذه العظافه عصابته فلن تعبدوا بعدو نو بیا به الله ستا عبادت ونشي لیکن په دې کې صحابو امین ویل لکه خو ټولو په جمع باندې دعا وکړه د دغه دشمن د تباهۍ دپاره لیکن د موز نه رسو دا ثابتول شي بلکې ډېر خلک خدای د الله سوچتول د موز نه رسو په دوا کې نشته پنجاب کې دا مسله حالانکه الله سوچتول په دوا کې ده دا چې کوم دی د آداب او دعا نه ده سنت یو سنت داسې وي چې هغه سنت نبی اسلام کړي وي کله کړي کله نه کړي لکه لاس جزول په دوا کې نبی اسلام ثابت دي بعض وخت کې نبی اسلام به لاس نه اوچت کړي ضروري نه چې تم لاس اوچت نه لاس اوچتول په دوا کې دا د آداب و دعا نه چې کله یو سړی یو کار په ادب سره وکړي نو هغې بیا اثرات ښي او چې بېادبه سره وشي نو ښه نه ته به ناست یې په جومات کې نو دا شان ناست یې لکه مولي نو لاس اوچت کړه نو په دې کې عجزي ډېر راغله توجه به دې لاس ته نه وي توجه به دې الله ته وي او سوال به الله نه کوي لاس اوچت کړی نو بیا په آخره کې الله اکبر په مخکې راخي راښکه هکه راخي څخه دغه پکې نشته نو دا پروپاګاندا به کوي دعا نه مني چې دعا نه مني خو منکر د قرآن دی منکر د حدیث دی کله به وایي خیرات نه مني چې خیرات نه مني خو د منکر د قرآن نه دی نبی اسلام وایي خیراتونه وکوي خیراتونه کوي خو خیرات خو دې ته نه وایي چې مړي په دړومباره دوکړه خیرات هغې ته وایي چې کې د طریقه د پیغمبر وي د پیغمبر طریقه خو څه وه د ړومباره د خیرات خو نو نبی اسلام خو ویلي وو چې اسنی ولې آل جعفر طعاماً جعفر والو له ډوډۍ تیاره کړې فانهم قد اتاهم ما اشغلهم په هغه غم راغلی مشغول کړي دي هغې له ډوډۍ ولېږي دا خو نه دي چې ورشه یوه ډوډۍ پخ کړي ړومباره ده دېګونه به چړاو شي وي خوریتنه د ړومباره د خیرات خو شته نه په غم راغلی دی
ایله ورکه دی وای خیرات نه منی چې خیرات نه منی منکر د قران او منکر د احادیث ده خو وو چې دا تی کې نه ته ان ته منکر د سنت د پیغمبر ا منکر د سنت د پیغمبر چې دی محروم ده د پیغمبر اسلام د شفاعت نه نبی اسلام باندې د خلکو لپاره دا چې ځان نه طریقې کړو په دین کې د دې لپاره نبی اسلام په دعا غواړي په قیامت کې حدیث کې راځي نبی اسلام وایي نبی اسلام وایي وای پیغمبران به ټول راجمه وي او خلق براشي پیغمبران لا یو یو لا نوح علیہ السلام لا دارنګ هود اسلام صالح اسلام ابراهیم اسلام ټول پیغمبران چې سور دي چې سوالو کوي چې حساب شروع شي شفارش وکي هر یو ته عذر پیش کوي وګد حدیث ته نبی اسلام اخره کې مال راشي نوی ما ته به خلق راځي زبا د الله په دربار کې لاس چت کما وای هغه دعاګانې به وام چې اماره فی الحال ناراضی نوی الله ما ته شي یا محمد ارفع راسک یا محمد سر چت کا سل توتا غواړه سوال کوا تال در کول شي اشفا تو شفا ته شفارش شروع کا نو نبی اسلام به شفارش شروع کی ته شفارش خوشته شفارش ته خو لیکن او دواش ته خو لیکن دا په جمع باندې دواګانې په جمع باندې دا نشته نو کله وای دوا نشته نبی علیہ السلام ثابت د دوای غوښته د الله نه باقاعده نو چې کله نبی اسلام سوال وکړ چې الله دا لوغ نه ډله ده که دا دې هلاک کړه بیا هم نشته بیا خبره به ختمه شي نو خلکو پی امین ویلي ځکه هغه یو شي د دوا وه دارنګ د باران د پاره دوا نبی اسلام غوښتې ده او کله موزوم کړ د باران د پاره نو دا پروپیګنډې به کوي چېرې دعا نه من دعا موږ منو الله موږ دې د شر نه وساتې کله وایي خیرات نه منی موږ وایو خیرات شته خو مړي پسې درې تیر شي نو بیا ورپسې وکړه په درې کې دننه دننه مړي پسې خیرات داشت ثابت نه دی کوم شی چې ثابت نه دی د سنتو نه نو هغه عمل نیک نه دی هغه بد عمل دی که هغه نیک عمل وی نبی اسلام به کړو نیک عمل هغه دی چې نبی اسلام کړی صحابه وکړی چې یو عمل نبی اسلام نه کړی یا صحابه نه کړی هغه نیک عمل نه دی خانه که تاته ډېر نیک عمل وای هغه نیک تا نه نبی اسلام ښه پوهېده ستا د مولا نه ښه پوهېده و من شر نفاثات د شر د پوکوونکو نه فی العقد په غوټو کې په مجالسو کې اذن خلاف چې کوم پروپیګنډې کوي الله موږ دی نه بچ کړي و من شر حاتد د شر د حسد کوونکي نه اذا حسده کل چې حسد وکړي کله چې باندې وسې برابر نه شي بیا حسد شروع کړي نو یا الله موږ دی د حسد نه اذا حسده که تش حسدي تا سره پړکې بوغو دي بیا نقصان دور نه شي رسولی لیکن کله چې اظهار د حسد وکړي انو بیا نقصان رسوي کله خدای پاک کله چې د اظهار د حسد وکړي الله موږ ته بچ کړي بسم الله الرحمن الرحیم قل اعوذ برب الناس و پناه غواړم په رب د خلکو ملک الناس واقدار د خلکو الہ الناس اجتروا د خلکو من شر الوسواس شر د وسوسې چونکي الخناس پټ دغه پټ چیز راځي الذي الخناس چې وسوسې چي په سینو د خلکو کې من الجنه کې جنات نه دي و الناس او که د خلکو نه دي دوه قسمه خناس دي دوه قسمه شیطانان دي یو انسانانو کې وي او یو په جناتو کې وي خو د جناتو هغه خناس چې دي هغه په اعوذ بالله باندې دفع کیږي او د انسانان دا چې دا په اعوذ بالله باندې نه دفع کیږي الله موږ د دواړو خناسان نه وساتې ګوره په دې صورت کې درې لفظ راړه درې صفتونه د الله یو رب یو ملک یو الہ د انسان درې حالتونه وي یو ماشوموالی یو ځواني وي یو بوډاوالی ماشوموالی کې د هغه تربیت ته ضرورت وي لفظ رب راړه لکه دا ماشومان دي د دوی څه دي چې خوراک ورکوي دوی غټېږي د دوی غټېدل په خوراک خوراک نور دوی به پاتې شي او یو د ځوانان د ځوانانو تربیت بیا څه شی دی او غټ شوی دی او د ده تربیت څه شی دی چې دی دنه نقصان ونه شي دی غلطۍ ونه کړي ځکه ځوانۍ کسل اکثر ځواني جواني دیواني وي په سړي باندې سترګې پټې وي کله یو غلطي وي کله بل نو کله کله داسې غلطي وکړي چې عمر تباه شي ژوند یې دا هم تباه شي قیامت هم تباه شي نو ملک الناس الله ځوان شوی ما ته مې بچ کړي الہ دریم صفت الہ حجت روا چې سړی بوډا شي د هغه بیا نور څه نه د هغې څه نه ښه خوراکونو ته اړه کېږي ځکه اکثر هغه باندې بند دي بیا
نه داغه چکر تړي کی دغه خپي خوږي به چکر سو مریتا یا بلداتا یا سواتا او دارانګي اني خو جامو ته اجتي دغه وخت داغه بیمار نه بخي جامې سواچي داغه بس یو اجت یو دغه ری چخدا پاک د ضرورتونه پوره کړي بس ترجمه ته دم راځم چې دور ضرورت میوي چې جمعه ته نو درې لفظ راړه الله بوډا شیم بوډاګان وای الله بوډا شیم اجتونه پوره کړي زه مسته نه غواړم ځواني نه غواړم ځواني خو دې شراتلې ما شو معلم تیر شولې اوس بوډا شیم از ګرمې سپینه شوې ده چې با د خپل لموز او دس کومه او ترجمه ته دم راځم الله دا نو درې لفظ راړه د فار د پناه غوښتو دین څه ثابت شو دین دا ثابت شو چې مخلوق ټول محتاج دی کله چې دا دواړه صورتونه نبی علیہ السلام ویلې پاګه لبید ابن عاصم چې کمی غوټه ورکړې نبی علیہ السلام ویختولا یو یو غوټه به کلاوې ده من الجنه و الناس باندې چې غوټه کلاوش نبی علیہ السلام وایي زی داسې ومه چې ما به وی چې دا کار ما کړې ما به نو کړې کله به مې دا کار ما نه دی کړی هغه به ما هغه به ما کړو چېرته ما نه به یېرو لکه دنیا کارونه ګورې بعضې خلک وایي یاره په نبی علیہ السلام باندې که جادو ثابت شو بیا خو پوهې کې شک پیدا شو وانا د جادو اثر پړه باندې نه راځي خا د وحي مقام چې هغه زړه دی د جادو اثر په دماغ باندې راځي یعنې نبی علیہ السلام دا یېرو چې ما دا کار کړی دی هغه به نو کړی دا به تیر چې دا کار ما نه دی کړی هغه به یې کړو نو چې کله غوټې کلاو شو ټول نبی اسلام داسې کلاو شو او ورسه بیا ټیک شو نو دا تا ته ما ته چلو خو قرآن دې زده کړی دی اوس د خدای نه سوال کوه چې خدای د دې قرآن نه د لرې کول لپاره پروپیګنډي کوونکي به وي څوک به وایي دوا نه مني څوک به وایي خیرات نه مني او څوک به وایي اولیا نه مني او څوک به وایي خیراتونه نه مني موږ وو مخ دې تور چې خیرات نه مني او مخ دې تور چې دوا نه مني چې دوا نه مني منکر د قرآن دی او مخ دې تور چې شفاعت نه مني مخ دې تور چې اولیا نه مني خو بای یو اولیا منل دي یو خدای منل دي منگ اولیا منو خو خدای نه منو خدای من خدای منو ولی من ولی منو په اولیا او بیماره راغلی پیغمبران لوی اولیا شته لکه مخکې ما وی ایوب علیه السلام بیمارو ځان یې لرکولی شوه نو هغه ولی نه خو د اولیا سردارو هر پیغمبر د اولیا سرداری او بیا نبی السلام د پیغمبرانو سردار دی هر ولی د اولیا سردار دی په کم ځای باندې چې د ولایت درجه ودرېږي اینا برا بیا د پیغمبرانو درجی شروع کیږي نو ایوب علیه السلام ځان بیماری لرکولی شوه الله ته سوال نه کوي نو دا پروپیګنډ به کوي خدای دې پروپیګنډ د موږ ساتي دارنګې بیماری پرې راغلې وه دارنګې یونس علیه السلام دمه خېټه ګیر شوه نو ځان ایستی شو الله نه سوال نه دی کړی الله ته لرکړی دی نو دا پروپیګنډ به کوي خدای پاک موږ دې د پروپیګنډو نه وساتي قل اعوذ برب الناس وایه پناه غواړم په رب د خلکو ملک الناس واقدار د خلکو الہ الناس اجتروا د خلکو من شر الوسواس د شر د وسوسې چونکې الخناس پټ نه چې پټ راځي وسوسې چې دا نه مني هغه نه مني الذي اخ الناس وسوسه چې وسوسې چې په سینو د خلکو کې کر جناتو د انساناتو نه بسم الله الرحمن الرحیم سورت قرآن خلاص شو خو چونکه د قرآن کریم دا د نور کتابونو په شان نه دی چې خلاص شي بس خلاص شي خبره ختمه شوه د ساینس کتاب خلاص شو نه ختمه نه شوه هغه ختمه شوه لیکن دا نه ختمي دا بیا شروع کو دی چې سوره بیا شروع کړي دور د لاله تازه کیږي چې سل ځله لویلی سل ځله نو چې په یو سل ایک بار بیا وای نو بیا به تا ته تازه علوم درکوي دې تر چې سوره ستا تعلقي مصیبت زموږ د ملک دغه دا وشو چې دې له دویمه درجه ورکړه نور اول درجه ورکړه نور علوم ولا نو پای باندې سوار سپیندلس کاله بلکې اوس کم کړي اوس یې واته کال نه کال مدرسو کې مقرر کړي واته کال لس کال چې هغه باندې سبقونه وای دا نور کتابونه پی وای قرآن په کې نه قرآن په آخري درجه کې یو دوه تفسیرونه دا غینې اوسو صورتونه ته خوې هغه هغه سر په نه په دغه اجرا په وته وکی یو جلالین شریف دی یو چې کنه ویزاوی شریف دی نور قرآن نشته چې سر نه شروع کړي تر اخره پورې ته ورسېږي په کار دا ده چې دا یو کال مستقل قرآن لور کړی په کال کې قرآن نه زده کیږي اته خو په میاشت کې زده کیږي خدا د هغه
دا غي جدا ټرین دا ټرینران دي جدا چې په مدرسو کې دا یو کار خو مکمل قرآن لپاره وي وشه. نو اوس موږ دا شروع کوو د سر نه بیا شروع دا ختم نشو کرے دا چې بیا شروع کې بیا به نوي علوم تعال در کوي نو چې بیا دا ختم کې بیا شروع کې بیا به نور نوي علوم در کوي سوره چې وای دور به تازه کیږي د دې علوم چې زړیږي نه نور علوم زاړه شي زړیږي نه دا دې د دې عجائب ختمي کې نه دي کې عجائب دي نوي نوي پکراو دا د حدیث مضمون ته وایم نو موږ الله بیا شروع کوو باقی څنګه پڑھو ته خبرې خو موږ ته ځان خو کله کله سړی الله ته ځان خی چې الله ما سا کتاب سر ته ورسو خو ګوره دې پرېږدم نه الله خو زنګ دړه نه خبر دی موږ بیا شروع کړو لکه بچی وي نو پلار ته د بچی دغه معلوم وي ضرورت لیکن چې بچی کله وجاړي نو پلار ول بیا شی ورکي بلکې زیات ورکي مور ول زیات نو موږ والله ته چې الله پاکه موږ قرآن خلاص کړ خدا خلاص دې موږ بیا شروع کړو بسم الله الرحمن الرحیم الحمد لله رب العالمین د خدای توب ټول صفاتونه خاص الله لدی صفاتونه درې قسمه دي یو هغه چې خاص الله دی هغه الله لدی لکه خالق دی رازق دی مالک فرض پوه دی عالم الغیب دی مشکل کشا دی داتا دی بغیر د اسباب دا د الله صفاتونه دي یو صفاتونه د مخلوق دی لکه ډوډۍ خوراک ده بچی راوړل دي ستړي کېدل دي یوګي کېدل دي پوشه خوشحالی دل وغیره دا د مخلوق صفات دی او یو صفات هغه چې مشترک دی په مین د الله د مخلوق دا اشتراک په الفاظو کې دی ته اشتراک لفظی حقیقی نه دی ګوره لکه لیدل د الله صفاتو په قرآن کې راغلی دي لیدل او د مخلوق صفاتو راغلی دل او ریدل صفات د الله راغله د مخلوق راغله ده پوهشه لیکن دا اشتراک په الفاظو کې ده حقیقت جدا جدا ده الله ویني د دې دیوال نه آفل ویني دا د ویني انګلینډ ویني د انګلینډ هغه دن کوسی ویني دن کورو کرتی ني پس بکه کې دن مرته ویني اسمان نه بره مرته ویني په یو ټیم باندې ارته اوس ما دا مخه ښکاری کنه ما ته به دا غره له ښکاری چې دا ته وګورم یا ودارخ دی پلو ګورم دا دیوال ما ته نخ کردار ته کاری دی دیوال نه پر ما ته نخ کاری دا مخ ته کاری دا چې کوم مخ ته دی لیکن الله فردا نشته روستو مخ کا سیډ کته برا مونږ چې کته ګور برا نه کړی برا ګور کته نخ کاری چې خیتر د ګور ګس نه کاری چې ګس نو الله دا ته دی دود کړي چار سو ته کاری دا اوریدل دا صفات د الله دی ازمن کوم دی خو مونږ نږدې نه اورو یا پاس باب باندې اورو پاس باو باندې اورو په خوان اورو یا پاس باو د لرن اورو په ټلیفون باندې ابل یو کس اورو چې دویم کس تد په ټلیفون وخت کې دا کنو ایسا چې یو دته کوي ته نو تا ته ور پتن لګي د دوو کس خبر ته اوریدې شي دا د دوو ټلیفون وخت ونی سا کته پوښه او الله د ټول دنیا اوري ټول په یو ځل باندې سوال کوي ټول د ارجا جدا جدا سوال دی د هر چا څوک بچی غواړي او څوک چې کوم رزق غواړي څوک بیماری لر کول غواړي څوک د دشمن نه تنگ دی او څوک نوکری غواړي د هر چا خپل خپل سوال دی په خپل هره ژبه کې غواړي څوک په پنجابۍ کې غواړي څوک پښتو کې غواړي څوک په عربۍ کې غواړي څوک په چینایي کې غواړي څوک په جافانۍ کې غواړي دا خو پرېږه مارغان په خپله ژبه کې غواړي دارې میږي ته غواړي میږیانې ته غواړي خو د دې ټولو هغه سوال الله اوری موږ د دوو کسانو شورې دی الله داسې نو د خدای توب ټول صفات دی وجه موږ واو صفاتونه درې قسمه دي نو کوم د مخلوق صفات دی هغه الله نشته کوم چې د الله صفات دي دی وجه موږ پکې فرق وکړو د دې وجه ابن عباس رضی الله عنه معنا کوي الالوهیت لله د خدای توب صفاتونه یا الوحدانیت لله یو معنا کوي یا په صفاتونو کې وحدانیت دا صرف الله لري مخلوق له وحدانیت نشته که زه وینم په سترګو دی ویني نو د وحدانیت مال نشته که زه اورم په غوږون دی موري دا ټول اوري نو الحمدلله دا معنا چې د خدای توب ټول صفاتونه
خاص الله لدی دا نه پیغمبر لدی رومبه ټکې د قران کریم د شرک ټول دروازې بند کړي رومبه ټکې د قران کریم د شرک ټول دروازې بند کړي دا خو چې قران ویل یا پیر بابا را ما چې دا ولی وای ا د الحمدلله په معنا نه پوهه پوهه اکل وای دا تا گنجبه خشته نو دا تا گنجبه خش کدا اسباب د لاندې خو ټیک دا یو سره بادشاہ دے تا تو بادشاہ دل کی دا وار تو اخلا دی ولا کی بادشاہ ٹھیک شو او جا پخپلا مر شو تار تو بادشاہ بدر کی چے مر شی خدا غ اذا مات ابن آدم ان کا تعملو کله ابن آدم مر شی دا مال ختم شی موز نہ شی کولے دعا پٹول کی لو عبادت تے ا دعا مخل عبادت ا دعا ول عبادت حدیث صحیح تو بابا تو چے بابا عمل دا شراکا نو بابا تاسو در کول شي ابوجه او ایدا دا د گنجبه خشته هغه خو خپل مال چې کم دی هغه د بل چا شوی دی سړی چې مړ شي دا هغه مال د بل چا شي ابوجه اذا مات ابن آدم ان قطع عملو دا مال هغه مال ختم شي الا من ثلاث ها درې مال دا هغه پر شي هغه وترتی یو دا صدقه تجاریه صدقه جاریه که چرته یو داسې یو عمل کړی چې لکه دغه جومات جوړ کړو مدرسه خو نه وم مدرسه خو لوی غم دی مدرسه نه وم تا به چې مدرسه ول نه وای مدرسه دا یو ښه عمل و دا یو بدعت دی بدعت حسنه به ورته وم دا ښه بدعت وم خو دې روان که خلکو اوس مدرسې دې له خو نه جوړوي چې د خلکو د خدای کتاب بیان کړم مدرسه دې له جوړي چې په پیسې وګټم ٹھیک دا تا غریبی مدرسہ دا مددی مولای صاحب سے شو دا عبداللہ یو بل نومی دا غم و تا غستان از که علم دے دا بیا غوالا والا مانا وانا والا شاکردانی خفا کی گی گی منگ دا پار جائز دے دو خوی استاد استاد پلار ارسو بین چیزوی تا فواشی خدا نو آم باتا دیو اکی نو دا قرآن کریم دا شروع کرده مدرسه دا مدرسه دا پوشه دا کوری بیجلی بل دی ورکی او باقی خپل روړی په خپل کور کې خوري ماشومان سوره ماشومان دي سره پاته ته مولوی صاحب سوره ماشومان دي ها پینتیس بیس د دې درس ها دا یو درس کو نور بشته خدرې درس دا وګوره تا نو د خدای تور ټول صفاتونه خاص الله لدی بل چا له نشته الحمدلله لکه د موږ وو یو د خدای صفاتونه دي چې حاضر ناظر دي مشکل کشا دي داتا دي غوث دي دا کړ بل چا له وي نو دا شرک کفر دي یو صفاتونه چې دي هر مخلوق دي خاص لکه لیدل پسترګو پخپوت لله په خلی خبرې کول په لاسونو نیوله پوه شئ په دا صفتونه د مخلوق دي اوس الله هم ویني خو هغه په څه ویني سترګو نه الله پاک دی الله اوري خو که دای په غوږونو نو دا خو تا الله له عجز ثابت کړه چې ګنې الله هم عاجز دی غوږونو ته الله هم حاضر ناظر هر ځای نو په څه په خپو مونږ خو دلته حاضر شي په خپو باندې یا په موټر کې راغلو یا په خپو څوک راغلي دي او دلته مونږ حاضر یو خو بل دا خو حاضر نه یو که نه الله هر ځای حاضر ناظر دی په خپل قدرت سره نو دا صفتونه خاص د الله دي دا د بل چا لپاره نه دي رب العالمین پالونکی د ټول مخلوقات دی رب دا تربیت نه دی یعنې د ټول مخلوقات تربیت الله کوي اوس که ته وایې چې تربیت چې پلار کوي نو دا الله بیا مقرر کړی دی په دنیا کې اصل مربی چې کوم دی هغه الله دی دا پلار له خودی هم الله ورکوي دا دانې خو ستا پلار نه پیدا کړي که دا غنم او جوار یا دا غوښې دا ته چې ټیک د پلار ستا لپاره مسبب الاسباب دی الله مقرر کړی ستا لپاره یا رور دی دی یا څوک بل څوک دی هغه دا په ذریع تا ته راځي خو لکه اصل هغه رب نه دی هغه رب نه دی رب چې کوم دی الله دی رب العالمین پالونکی تمام مخلوقات مخلوقاتو کې پیغمبران دي مخلوقاتو کې اولیا دي مخلوقاتو کې فرښتې دي دا لوی مخلوقات میاد از خود نور بلا مخلوقات دی بزمکه که خود دی طول و رب چکم دی اللہ دی پیغمبر رب نده پل تربیت نشی کوله نه
ذهنی او نه بدنی فرښتي رب نه دي د ځان نه ذهنی تربیت ځان له کول شي نه بدنی تربیت کول شي اولیا رب نه دي نه خپل ځان له ذهنی تربیت کول شي او نه بدنی کول شي داسې حسیف یو دی د خدای توب ټول صفتو خاص الله لدی چې رب د مخلوقات دی دا دویم صفت الرحمن عام مهربانو والا دی په دوست په دشمن په ټول مهرباني کوي ځکه کافر خو هم د الله مخلوق دی کنه هندوان سکان انګریزان یهودیان د دنیا په معاملاتو کې د هغې اجتونه ټول نه ښه پوره کوي ځکه چې سبا یې ګیله پاتې نه شي چونکه موږ له خدا دنیا نه ده دا خو زموږ د پاره بس هغه یو پیریډ غونه کې دی درمیانی غونه دی زموږ اصل مقام خدا نه دی کنه موږ دلته رالیږلو امتحان لا لکه امتحان گاه ته ته ولیږلی استادانو هغه درې ګینټې ستا هلته امتحان دی هغې ورته امتحان ورکوي دا نه وروسته بیا تا ته د هغې نتیجه او د هغې فایدې میلاویږي د دنیا دا ژوند شپېته کاله اتیا کاله سر کاله دی شل کاله دی دا ټول امتحان دی نو په دې دنیا کې امتحان گاه کې کاپیرانو له الله ټول نه خرد ورکوي ځکه الرحمان دی عامې مهربانۍ دی په دوست په دشمن په ټولو باندې او الرحیم خاص مهربانو والا دی دا په وزن د فاعل باندې دی فاعل باندې کې معنا د خصوصیت وي او د انفرادیت وي چې خاص مهربانو والا په چا دی په موږ باندې چې موږ الله یو خو راباندې احسان کړی مهرباني چې مسلمان کور کې پیدا کړو بیا راباندې احسان کړی دی چې خپل کتاب ته کینولو بیا یې موږ په خپل کتاب څه ناڅه پوه کړو هغه خاص کړه هغه عقیده چې دنیا د پیدایش دپاره سبب و قرآن دا د توحید هغې باندې موږ پوه کړو دا په موږ خاصې مهربانۍ دي په دنیا کې او په آخرت کې او په موږ باندې خاصې مهربانۍ بیا وکړي جنت بر الله کړي الرحیم رحمان الدنیا ورته وایي په دنیا کې مهربان دی فار چا باندې او رحیم الآخره ورته وایي نو په آخرت کې یعنې د مسلمانانو دپاره رحیم الآخرت کړه ځکه دنیا کې مؤمن او کافر ټول اوسي موږ لم ډوډۍ راکوي کافر لم کافر لم ورکوي ما نه هم بیماري لرکوي کافر نه هم لرکوي پوه شې ما نه هم بچي راکوي کافر لم ورکوي ما نه هم بادشاهي وزارتونه راکوي کافر لم ورکوي کوم بادشاهان شي وزیران شي انجینران پکې شته ډاکتران پکې شته ولې رحمان الدنیا دی او رحیم الآخره په آخرت کې زموږ باندې رحم به کوي خصوصي مهرباني به وي چې جنت ته به مو بوزي مالک یوم الدین مالک د روز جزا او سزا دی په دا رخ د هیڅ چا اختیار بدي نه د پیغمبر نه د ولی اعلان به وشي لمن الملک الیوم د چا اختیار دی نه درده درشتمه سفاره کې راځي لمن الملک الیوم د چا اختیار دی نه لله الواحد القهار خاص د الله اختیار چې یک یو دی په خپل صفات په ذات کې او قهار مې زورور دی نو مالک یوم الدین په دکر د هیڅ چا اختیار بدي ها شپارس به چلیږي کله چې الله پاک کم چې موحدین دي ټیټ او متبر سن او الله په خپل حکم باندې جنت ته بوځي کم چې بیا زموږ په شان ګناهګار مسلمانان دي نو د دې خلکو بیا سفارش شروع شي نبی اسلام به سفارش کوي بعض خلکو دې سفارش نه مني چې سفارش نه مني خو کافر دی او د قرآن نه منکر دی خو ته موږ دا وایو چې سفارش به چا کیږي د مشرک سفارش نشته ګوره نبی اسلام به خپل ترونو د ابو طالب سیب مې ورته وکړي نبی اسلام تربیت یې کړو پالنه یې کړو ډېر مینه یې ورسره سیب مې ورته وایي نوره مسلمان نه دی ګوره د دې وجې مت سیب ونه چې مسلمان دی خو سیب مې ورله په دې باندې وایي چې نبی اسلام وایي د ده به کم نه کم سزای په جهنم کې د ټول نه کمه سزا به د هغه ځکه نبی اسلام سره مینه کړې وه پوه شې دارنګ ابراهیم اسلام پلار آذر هغه به جنت ته نه ځي د هغه سپاره خپل زوی نه شي کولی نوح علیہ السلام او دارنگی اغا نوح علیہ السلام اغا با دخپل خدش پارس نشی کولے دا دارنگی کم پیغمبر دے لوت علیہ السلام دا لوت علیہ السلام با دخپل خدش پارس نشی کولے چی جنت تیبو دی نبی اسلام با خپل ترو نشی بوتلے جنت مالک امید دین مالک در روز جزا دستا ہاں شپارس بجی خو شپارت به چای هغه سړی به شپار اول به شپار نبی اسلام کوي انا اول ما یشفع
نبی اسلام وای زړوم بے قسمه چې بشپارس کومه وګه د حدیث نبی اسلام وای خلق برا جمعي سو با اول بلار شي ادم با بالا بیا بلار شي هبه ته حضور کې بچو زنشم کول الله په جلال کې سپارښت شم کولې ما نه غلطه شوې غلطي شو هغه اما ته مخې ته سره سره چې غلطه الله غلطه کې نه شمیرلی د ادم بابا چې هغه دانې خوړلې وه هغه ونې نه خوړلې وه هغه الله پخوا معاف کړی دي خو چونکې دا د پیغمبرانو شان دی هغه ځان کې تکبر نه وي هغه ځان کمزورې ګڼي پوه شې نو بیا به نوح علیه السلام راشي هبه ورته چې بچو زه نشم کولی ځکه ما نه یوه غلطي شي وه الله سره دې غلطي نه وه د دوی سپارښت کړو چې الله انمني من اهلي الله بچی زما د اهل نه وان ته ارحم الراحم ته پرې رحم وکړي نو الله وایي نه دا ستا د اهل نه د تفصیل شوی دی په ولسمه سپارښت تاسو لوستی دی نو هغه سپارښت نشي کولی بیا ابراهیم علیه السلام له به راشي موږ به دلته کو خه ابراهیم علیه السلام له به راشي ابراهیم علیه السلام به سپارښت نشي کولی آخر نبی اسلام مال براشی نو انا اول من یشپا زبا رومبه شپار شروع کما او زبا دا اللہ دا عرش مخد سر لگ اولا گوما اما تا با آغا دو آگان اللہ پاکو خیلی چی آغا با مال اندر آدی مخ که مانه دی ویلی نما تا اللہ مخ که ویلی وی از با آغا و نما تا با تا با اللہ وی چی ارف آراتا که محمد سر اچت کو محمد اسلام حسل تو تا اشفا تو شفا شفار شروع کستا شفارس قبول کیگی او سال تو تا سوال کو در کول شي وځبا شفار شروع کوم نو مالک یوم الدین مالک درود جزا سزا ده جنت ته سوق بل سوق دشي بوتله ها شفار سه بی یا کنا عبدو خاص تا عبادت کو دبل چانه کو و یا کنا استاین خاص تا مرد غوړو بل چانه غوړو نو دا چې قبر ته سر کته دا عبادت نه ده ادا رحمت شلو ځوان شو دا استعانت نه ده دا یا کنا عبدو یا کنا استاین در ټول آسمانی کتابونو چوڑا خلاصه را در ټول آسمانی کتابونو نه چوڑا خلاصه یا کنا عبد یا کنستاین ده او دا دی وجه موږ ته په موس کې مقرر کړی دا صورت بغیر د دې صورت نه موس نه کیږي که اوسه ټول قران وای په موس کې لیکن دا صورت نه ویلې موس نه کیږي یو رکعت وګي او د الف لام میم نه شروع شي او ټول قران وای لیکن دغه موس نیمګړی دی که سجده سوا پا کیو که نو بشی اگر سجده سوا نکرم بیا با موز را گردی آچه دا صورت وی او سر دری آیتون وارو وارو وی یا یو لوی آیتو وی نموزی وشه دای پا منگ بان لازم کرده ده بعد امامان خواهی چه دای او نوی دا سر نرو بیا موزی و نشه وزا منگ امام سوای چه دای او نوی دا صورت نو دا بیا سجده سوا دیو که نموز براو گردی ولی پا دی که اصل شدار یا کنا و دی یا کنسا دا اصل عقیده را چګور پیغمبران دي ځان له مدد موږ وختي وې په قل هو الله احد کې چې ایوب علیه السلام بیماری فرا چا ته سوال کوي یونس علیه السلام یې خېټه کې خطر چا ته سوال کوي ځان له کول شي یا کنستاین دارنګ نبی علیه السلام سوال کوي چا نه کوي په بدر میدان کې دا الله نه کوي نو خاص تر مدد غواړو دا اثر شره اذن صراط المستقیم الله موږ مضبوط کې په صراط مستقیم باندې دیدار سلور مرتبی انشاءاللہ که بیا کی نہیں بیا ویسا دے بیان کی مولی سیبا صراط مستقیم قرآن تم ہوئی صراط مستقیم توحید تم ہوئی صراط مستقیم سنت تم ہوئی مضبوط کہ ہم پا قرآن باندے نو قرآن تا کی نہیں نا سنگ مضبوط شی پا موسکی خود دو دیر ذرا کم از کم آئے مضبوط کہ ہم پا توحید توحید تا پی جانے چو قرآن نوے لینے تا توحید پی جانے وی اللہ یو دے نو زخوم یو ما نبی اسلام یو نو دا سکش دا سشو ته په توحید څه پوهېږې دا چې قرآن ته کینې نو بیا به دا الله یووالی د مخلوق یووالی کې فرق به ته معلوم شي نو مضبوط کې موږ په توحید باندې مضبوط کې موږ په سنت د پیغمبر باندې په موس کې خدا وایې لیکن په غم کې دا سنت د پیغمبر نومره دا خیراتونه دا پیغمبر سنت دی وخه نبی اسلام خوایي اصلی و لعلی جعفر طعامن فانهم قد اتاهم مشغلهم جعفر له ډوډۍ ولېږئ غم پرې راغلی مشغول دي دا خو نه دي ویل چې جعفره جعفر والو ډوډۍ وکوي چې ثواب ورته ورسي د ثواب دپاره درې ورځ وروسته بیا که کینو کوه که طاقت دې وي ا که نه وي نو مه کوه او ضرور خو نه ده چې ته دې خیراتونه وکه او په خلکو ډوډۍ وخوره غریبانانو ته معلوم وي په محله کې چې بجلی ته کټ شوې ده در غریبانو ته معلوم چې بیمار راکړه پروت دی او پیسې پې لګي او نشته ورته پیسې غریبانو ته معلوم دي چې بچي سکول نه وایي خو لیکن فیس نشته
بغریبانه د مالونه بیمار را پروت ده پیسونه نو هغه لور کا پیسې کنه پټي ولا یوسا ا پورتانه وای چې دا یو لاس دی یو لاس ورکه چې بل نه خبر نشي مطلب دا چې پټي ولا یوسا پټي ولا ورکه وای دا واخله نو دا خیرات ده کنه خدای کله خیرات دی چې سو پر شوشا نی شوی اسو خلق ویل چې اور ډیر خیرات وکړه نو دا صبرېږي نو دا خیرات نه ده دا خو تاریا وکړه دغه خیرات پتا الټه بار شو دغه خیرات الټه پتا باندې بار دی خیرات هغه دی چې سو خبر نشي ار غریب لی ورکې په مالدار تا دا خیرات دی دا د بلل ډوډۍ در باندې به نو دی وای دا پروپیګنډې به کوي نو یا کنا ودی کن ای نصرات مستقیم الله مونږ په من کلک کے پتھرا تھے مستقیم بانے کیا کہ اگر قرآن سنت تھے صراط الذین لار دا آغا کسانو چتا احسان او فضل کڑے پائیوان چاہ پیغمبران دی صدیقین دی شہداء و صالحین دی اللہ منگ دا پیغمبران پہ لارک لکے دا پیغمبران لار کم دعوا دا اللہ کتاب کم پیغمبر دا دنیا کتاب بے لے وہ خیلی پیغمبر چاہ اگر اللہ دا کتاب نا بغیر بل کتاب بے لے دا سالور خو معروف مشہور دی کنا دا سالور خو مشهور و معروف دی تورات راغل پا موسیٰ علیہ السلام او خواهی چه اغبال کتاب ویلی دی زبور راغل پا پا داود علیہ السلام بارے کھا نو خواهی چه بل زبور بل چه ویلی دی یعنی اغبال کتاب خیلی دی او انجیل راغل پا عیسیٰ علیہ السلام او خواهی چه اغبال کتاب ویلی بغیر انجیل نا او قرآن پا نبی اسلام راغلی او خواهی چه اغبال کتاب ویلی چاہتے سر پناہ خیل دا چاہتے فقہ خیل فقہ دا سر پناہ ٹول پہ قرآن کی خیل دی کنا دا ٹول نو دمانگ دے ملکی دا نقصانو کن چی جدا ہے کا قرآن کریم قرآن جدا کول با سر پناہ ہوائے نو اول قرآن نے کول سر پناہ ہوئی دی پیغمبر چاہتا اول ویل چرای اول سر پناہ خو کتوا چوخ عربو غدتان تا بنتا پختونی تو چرا خبرہ کے دا تا بکوا سیغا کیوکڑا تا پا سیغو پوئے گے نا دغه هغه وای په سیغه څه پیدا خوان پړو هاي په سیغه نه پیدا خداري کو ته قران شروع کړي قران کریم سیغه میغه نه مني قران کې وکاله کړه سیغه د ماضی راشي اته به ماضی معنا نه شو کوله غدا کې کې غلطي کی ونه کله کله معنا د مضاری وی لیکن هغه د معنا د مضاری نه شو کوله هغه معنا د ماضی کې یا د حال بکې مضاری وای محل ته وای مستقبل ته وای بهرحال خود دغه شي ته حاجت نشته د قرآن کریم قرآن کریم چې کده دا د دغه شي نه د دې لپاره یو استاد پکار دی د دې لپاره استاد پکار دی چې هغه په قرآن باندې پوهېږي نو صراط الذین انعمت علیهم لار د هغه کسانو چې تا پې احسان کړی چا پیغمبران دي نو پیغمبرانو کم کتاب ویل دا نو صدیقین دي صدیقین دي ابوبکر صدیق صدیقو کنو دغه کم کتاب خوله دی ویلې دا کتاب هغه ته صدیقیت په سمې لاو شو په دې کتاب دا ویل شي چې هغه بل کتاب صدیقیت ملاو شو لې ښه عمر فاروق هغه فاروقیت په سمې په دې کتاب باندې عثمان غنی وو هغه د غنا په سمې په دې کتاب باندې هر یو پیغام دا خو دا ټول صحابه چې وو دا صدیق وو دا فاروق وو او دا چې کوم دی دا چې کوم غنی وو پوه شئ ټولو خو دا بعد بعض سره صفتونه خاص کړي دي چې په دی کې دا بالکل انتهایي وو ټول صحابه کرام هغه صدیق وو فاروق وو غنی وو پوه شئ کرار وو ټول خو دا څلور خاص کړي دي ځکه دا نبی اسلام وزیران دي دا دوه خو یې وزیر اعظمان دي او دا نور دا وزیران دي او دا نور خو لیکن نو انعام په هغې باندې شو لار دا آغا کسانو چه باغی وانی انام شده چه اغا پیغمبران دی اغا صدیقین دی اغا شهدا دی اغا صالحین دی امام ولی با صالحینو که بایی دا لار من پا موس که غارو دا نور لار نیشته غیر المغضوب علیهم نپ لار دا آغا کسانو چه غضب شد پای بانی چه اغا سر دا علم نگمران دی داوه دا علم که لگه قرآن ولنور دی او ستا پوزو که حضور فاتحی سے مقصد دے فتوت نشتے منگ و بطور دینو و بطور لوینو و لار لوی نرا ولی دکا لوی شیطان کروا بطور تحدیث نعمت وو او دکا رونو تا وو
دا چې فاتحې مقصد النور دی پټکې والے دی او دا طالب وي نو موږ په هغه خپه یو ځکه ځان یې خو کړولی دی که نه نو موږ وایو چې قرآن دې زده کړي که نه چې دې صورت مقصد النور دی چې کوم په موس کې وایي چې دې مقصد څه دی نو هغه به څه علمي نو غیر موضوعي نه په لار داخل چې غضب چې سره د علم نه ګمران دي یا دعوه د علم کوي دعوه د علم کوي د الله کتاب وسا نشته الله موږ دا خلکو لار نه ساتي چې عالمان نه یو موږ وایي عالمان یو ولا ضالین نه په لار د حیران فرشان بعضې امیانی که نه ځان نه پوهېږه که یاره موږ امیان یو هلکه ته د امی خو دی چې د مور نه سړی پیدا شي دکه امی دی بیا چې دی کله جوان تیرای نه دی به ملا کیږي عالم کیږي به دی به هغه اصول خو زده کوي که نه کم از کم ایمان اصول به زده کوي د ایمان اصول څه کړي په دې قرآن کې دي ټیک د قرآن دی وایي نو که بیا څهخه وخت نور کتابونه وایي موږ دې نه منې کوو خو لومبی قرآن زده کړه که نه دلته کې ترتیب الټه کړی دی دلته به نور علوم وایي نو چې په نورو علومو کې ښه ګنده کړي لکه نور علوم دا کتابونه که تاسو وګورئ دې کې اکثر شیګانو لیکلي دي اکثر دنیا پروس لیکلي دغه کتابونه چا چې دغه کتابونه ویلي بهی ته پته یي نو زه بیا څه نشاندهی کوم دې کې اکثر کتابونه هغه ستا د عقیدې سره مکمل خلاف دي نو اوله ته هغه کتابونه وښایي چې د عقیدې نه خلاف دي نو هغه بیا قرآن کریم کې هغه ته شکوک پیدا شي هغه بیا بل څوک قرآن وایي دې خو داسې هغې وایي دا بدله کړه ادې که ده دا معنه داسې وکړه هغه بیا شکوک کوي نو شکي سړی په قرآن کله پوهېږي هغه حیرانه پریشان دی چې زه څه وکړم نه په لار د حیرانه پریشان آمین الله زموږ دا سوال قبول کړي دې ځای کې زمونږ د ټولو ورور دی زموږ بچی دی مولانا عبدالله صاحب هغه د ډېر وخت نه د قرآن درسونه کوي ادا یې څلورم ختم دی هر ختم ولا زه کوم خو ما نه شمېر ایري ما ته ماږي دا درېیم دی خدای وژنه څلورم ختم دی بلکې د ده په کور کې خورې ده هغه د ده نه هم تېزه راوستې خو ده وخت دنه تکړه ده دوره ماته متره بیا د هغې شاګردانې دي درسونه کوي نو سوال وکوي چې دا چا دلته کې دا ختم کړی دی الله د هغه په کور کې د هغه په ذات کې د هغه په ذات کې د هغه په بچو کې د هغه په وروڼو خویندو کې د هغه په مور او پلار کې د الله برکت واچوي د هغه په مال حال کې د برکت واچوي کومو خلکو چې هغه سره دا ختم سرته رسولی دی څوک په منځ کې تلي دي خدای دې هغه له هم دا اجر ورکړي که څوک منځ کې راغلي دي هغې له هم الله اجر ورکړي الله تاسو د اجر کمی نشته هغه زموږ ضرورت دی موږ محتاج یو الله ټوله نو کوم که منځ کې راغلي دي آخري سپارو کې هم راغلي الله تعالی ټول قرآن ختم ورکړي دا اجر ورکړي د ختم یا نن چې کوم خلک راغلي اورېدوله که زنانه دي یا که نارینه دي نو الله پاک تا ته معلوم وي زموږ اجتونه زموږ اجزان یو ټول نو دا یو ورځ چې موږ کمه تېر کړه الله موږ له هم د ده په شان اجر راکړي تا ته کمی نشته ده له هم ډېر ورکړي موږ له هم ډېر راکړي د دې ورځې اجر هم کوم خلک چې راغلي دلته نو خدای پاکه دوی له اجر هم ورکړي او خپل کتاب ته کښېنئ خدای پاک د خپل کتاب عالمانې کې کوم چې د شاګردانو الله چې هر یو دغه شان لکه د په شان چې په خپلو کورونو کې درسونه کوي بلکې ډېر شروع کړي دي ما لې دا سندونه راوړي ده به سندونه ورکوم تپوس به ته کوم یو په منځ منځ کې انشاءالله نو که ما له جواب راکړه سند به ول ورکوم وګرې بیا به نیس تپوس به مولوي صاحب مې راوستلی هغه به ته کوي چې په یونیورسټی کې تپوس وکړي نه ټیچران وریان وایي چې دا به موږ دا وي د کوم دا سوال رامان وکړم نو تپوس به ته نه کوم انشاءالله یو برن چې کوم یو جواب نه شي ورکولی نه راځي پوه شم نو سوال وکړئ چې الله پاک دا چې چا سره ختم کړی چې دا کم مشن دی روان کړو کومو خلکو زده کړی چې دی باندې الله رحم وکړي فضل وکړي چې دی دا مشن د خپل استاد مخکې ورسوي د دی په کورونو کې د الله خیر او برکات واچوي کم چې دلته قرآن را نن چې کوم راغلي دي د چا چې ضرورتونه دي کم جایز ضرورتونه الله ته معلوم دي الله ته ولا پوره کړي که چې چا بیماری دي الله ته ولا شفا ورکړي په خپل فضل او په احسان سره که چا نوکری نشته الله ته ولا جایز الله نوکری ورکړي که چا دشمنی دي الله ته ولا په خپل فضل او په رحمت سره په رحم سره په دوستۍ کې بدلې کړي د چا نور ضرورتونه موږ ته پته نشته ضرورتونه انسان کې ډېر زیات دي د انسان ډېر ضرورت دی الله کوم جایز ضرورتونه د ټولو پوره کړي خدای پاکه او دا سوره چې راغلي الله پاک د ټولو نه غټ ضرورت د دی د ستا د کتاب دی الله ټول په خپل کتاب باندې پوهه کړي د دی بچي
په خپل کتاب باندې به دې رونه بایګان دې خدي د چا چې خدشته خدای په قران باندې په وخت دې ټول خلک به کورونه کوي د قران درتون شروع شي الله پاکه دنګ په دې ملک خدای پاکه رحم وکي دنګ دې ملک الله خخ باچان راولي کدا اوس چې موجود دي کدا خي الله دې خکه تا ته پته موږ ته پته نشته کدی کې خیر وي الله ته دې پاره کدی کې خیر نه موږ دې نه بچ کې کم چې خیر والا خلق دي هغه دنګ باچان کې کم چې علما دي په دې ملک کې نو خدا پاکه که قرآن ولور دی نو نور هم خوښه که نور دي والله الله تعالی ته په قرآن پوه کې چې په هر جومات کې په هر یو کور کې په هر یو کوڅه کې لکه صحابه په زمانه کې په هر یو کور کې د قرآن درسونه خدای پاکه دکه شان دي په کورونو کې په بیټکونو کې چې درسونه شروع شي په جوماتونو کې د خدای د کتاب درسونه شروع شي خدایا زمونږ ملک دا د اسلام قلا ده د ټولو مسلمانانو خدای په دې ملک باندې داسې ناکاره بادشاهان مه راولې چې هغوی د دې ملک تبایو کي او خلک تبایه تبوزي خدای دا ملک په ښو خلکو باندې آباد کړي نور چې که مسلمانان ملکونه په مصیبتونو کې نښتي دي که هغه فلسطین دی او که هغه مصر دی که هغه عراق دی که افغانستان دی خدای پاکه ته د ظالمانو استعماري طاقتونه بچ کړي بعضې ملکونه چې پای کې بادشاهان کافران دي او خلق مسلمانان په ډیر رقم برماش دا نور ملکونو کې خدا پاک داغه مسلمانانو حفاظت وکړي او کم چې کافران د مسلمانانو د تباه د فار اوچت شي که امریکا را هغه ته تباه بربار کړي طاقت ختم کړي کم کافران چې ښه خلک دي اړونو کې یعنی همدردي شته نیکی شته الله تعالی د ایمان دولت نصیب کړي هتی مسلمانان کې الله مسلمانان په کافران مه کمزور کو الله پاک دا مسلمانان ټول په خپل کتاب باندې پوه کې الله ته دا ټول مسلمانان هړه کې ول شوق پیدا کړي چې د خپل ستا د کتاب عالمان شي او طالبان شي الله زموږ په دې ملک باندې خصوصي رحم وکړي الله زموږ په بچو کې دا چې کوم دلته موجود دي خدای د دوی په بچو کې د دې قرآن کریم دا علوم پرېږدي تر قیامته پورې دا چې کوم راغلي دي یا الله دوی په بچو تر قیامته پورې د قرآن دا علوم د دې خادمان د دې بچو ګرځي الله موږ د خپل کتاب نه موجوده کړي دا څه کسان دي